أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. पाकिस्तान में सिद्दीक नवाज दुबई सदर अभी काम करता हर करे वही Awami National Party Arbab Tahir Setta हर करे वही National Party Sinfa Wadat Mr. Istiaba Setta हर करे वही मजदूर किसान पार्टी शेट्टी वही जिला सत्ता हर करे वही नूर मरगरी दा जॉइंट सेक्रेटरी हुमायूं खान जॉइंट सेक्रेटरी पुरवासल्ला दावी वीडियो लॉन्च हुई ना दा अभी हम तक तो जैसे मकसद नंताफ ला तकलीफ का बोलो दाउ से कम सुरतिहाल पदे केर लोमिया के वही मना जमीन अमल की ग्रुप में दे और तकरीबन दूसरे में सुना पूरे दुनिया की ग्रुप में दे दावे de corona वबा दलासा पूरी दुनिया ताकि सुविधाओं पाकिस्तान उस जमीन अमल को या जमीन का सिंपल आगा हम करने रहा था ताकि ले गया था मुंगला मुश्किल ये सदी के पता खुदावा कि हुकूमत जो किरदार अदा करेगी और अभी जो कंसेंसस बिल्ड करेगी और दा कोशिश करेगी कि जैसे वबा खिलाफ से जो मुश्तरका अमल जो शुरू तो नव तो मरकजी परतवानी मुंगा दाऊदी दल और नव सुबाई परतवानी मुंगा दाऊदी दल अतौरामान से हम जीवाई सुबाई अभी से अभी ज्वाइन किया अभी तमदल तक के पर आत्म माने करने होगी सुबाई हुकूमत आगे खाते किरदार अदा न कोचे जो मुश्तरका दगर की सिदा वबा सिदा न रंग तगूरी न नस्ल तगूरी न जबे तगूरी न पाते तगूरी हर का माने अमर खाते दो खाते हर का मतलब और पते हवाली तरह प्रकार दावत स्कूल जो मुश्तरका कंसेंसस हो शुरू तो सिवाय जदीना के वो ज्यादा सिर्फ समस्या जो तो मसरान से नगड़ू मातेम से नगड़ू तो आगे की सिर्फ दा खबर है ओपन छी का मसला दा और दा बंगा टोलो मुश्तरका मसला और बंगा वक्त दामाद दो और आगे की जमीन सपोर्ट है मुंगा फकिता यो कंसेंसस रोल वाला और किदा मसला रसूल वालो मुंगा विच बिट मुंगा बाहर किस्मा ताउन दो तो वो गुरुनो दाले द न्याय पंजाब से इंटेट को सजे की मुंगा आगा लिखास पर आगा नद मरकजी हुकूमत रहा इकदामात करती नद सुबाई हुकूमत रहा आगा इकदामात करती बल्कि मुंगा दा गलू कि द दोड़ो को मंचिंग कोऑर्डिनेशन निष्ठा और लॉकडाउन मतलब वो नो द सुबाई हुकूमत ने यो शांति खबर आवा होता मरकजी हुकूमत पर शांति खबर रात ले पदे के लड़के सिंध सुबाई हुकूमत से अभी मुंगा पहना तो अभी वक्त माने इकदामात कर लो वक्त माने फैसले उकड़े तो कम लीड की पकार की मरकजी हुकूमत करे हुए आगे लीड मरकजी हुकूमत को पर नकारी जब आगे का तैयार या अगर सर से
د دې د وجه نه چې یو خو هغه خلک چې کوم د بیمارۍ نه متاثر کېږي سره ورسره د دې معاشي امپیکټ کېږي او دا غي امپیکټ هم په هر چا باندې راځي لګیا دی او موږ دا ګڼو چې په هغې کې کوم چې حکومت اقدامات ورته کوي لګیا دي هغه اوس پورې په اعلانات حد پورې اقدامات دي او په هغې کې عملي هغه شانتې لا اوس پورې کار نه کېږي چې کوم لږ ډېر عملي کار شروع کېږي نو هغې کې سیاسي بنیادونو موږ ته ښکاري چې هغې ته سیاسي رنګ ورکړی کېږي هغه د امداد تقسیمولو د ټایګر فورس په ذریعې خبره کېږي دغه موږ ګڼو چې دا سیاسي رنګ دې ته ورکړی کېږي چې کوم به نقصان به ورسوي هغې به فایده وشي دغه شانتې کوم ریلیف چې د امداد اعلان هم کړی دی موږ هغه ګڼو چې هغه امداد ناکافي دی او هغه لحاظ سره د خلکو د مشکلاتو په هغه لحاظ سره اړیکې به کمې هغه لحاظ سره رانغلي په دغې حوالې سره ما دا غوښتل چې موږ ټول پروژې کړو د دې مسلې میډیکل کوم اسپیکټ چې وګورئ نو د ډبلیو ایچ او د نورو ټول د هغوی دغه چې موږ وویلو نو لاکډاون یوازې د دې حل نه دی سره ورسره ټسټونه دغه زیات لازمي دي او د هغې څومره زیات چې ټسټونه وشي خلک آیډنټیفای شي او بیا هغوی ایسولیټ شي نو هغه د دې فی الحال حل دی هغه که موږ وګورو نو هغه لحاظ سره ټسټونه نه کېږي خاص کر زموږ په صوبې کې چې اوسه پورې ټسټونه هم کم شوي دي او د هغې ټوټل یو لیبارټري چې جوړه شوې ده هغې باندې لوډ زیات دی او د هغې د وجې نه خلکو ته هغه لحاظ سره زر ټسټ رزلټ بیا دا مثلا روانه ده چې بعض ځایونو کې په پرایویټ انسټیټیوټ کړی دی هغه پوزټیو راغلی دی چې بیا په دغه کې چې دا کوم ډول رزلټ ټیک دی او کوم ډول ټیک نه دی د رزلټ د مختلف کېدو هم یو مسله موجود ده دغه شان کې په صوبایي حکومت هم چې کوم لسټونه کوم جوړۍ لګیا دي د متاثرینو یا د خلکو د مستحقینو د ورکولو هغې کې موږ دا وینو چې د ویلج کونسل سیکرټري دی ورسره د ان ډي اې دوه نمایندګان دي او یو د زکات چیرمین پکې انوالو کړی دی دا درې واړه چې دې وخت کې تاسو ته پته ده چې د پي ټي آی حکومت کې درې واړه د هغوی نمایندګان هلته موجود دي دا پر علاقو کې نو د هغې حوالې سره موږ دا ګڼو چې دې له یو سیاسي رنګ ورکړی کېږي موږ به دا دغه چې دې له یو شفاف طریقه already strict administration موجود دی پولیو ورکر سټاف education staff for family هغوی په دې کې کار کېدی شي revenue staff کار بیا دې ټول د پاسه یو اوورسایټ لپاره دې هغه موږ د غواړو چې د ټولو پاسو او د سیول سوسایټي په هرې ځای کې باندې کوم د کمې خبر شوې ده هغه هم د ګډو چې د درې میاشتې موخر کول چې دا د دې مسلې حل نه دی هغه بیا درې میاشتې هغه خلکو باندې نور به بوج زیات شي چې هغوی یو میاشت شي ورکړل د درې میاشتو لوډۍ به بیا څنګه وکړي به په دغې کې موږ دا غواړو چې دا یو څه کې رعایت ورکړل شي او دا درې میاشتې کم از کم د غریبانو لپاره دې یو څه بل دې معاف کړي شي سره سره کوم چې اعلان د ګولن د رپورټ اساس پروګرام په دې شوی دی نارم کم دی او 1000 روپے کی پکا دادی چې مینیمم ویج برابر پرې کم از کم تاول دا
دغه شان چې دنیا کې د پټرولیم مصنوعات دي هغه کم شوي دي نو پکار دا ده چې دغه میکسیمم ریلیز چې دی هغه د خلکو ته ملو شي په دغې حوالې سره تاسو ټولو تکلیف ورکړو چې تاسو نن تجاویز وکړو چې نو څه نه نو کم از کم د اپوزیشن د ملټي پارټي کانفرنس په ذریعه یو متفقه اواز چې دی هغه موږ خلکو ته ورکړو اقتدار دیوالونو ته ورکړو چې تاسو هغه لحاظ د دې مسلې حل صحیح طریقې سره نه راوړی لګي په دغې حوالې سره تاسو ټول تکلیف ورکړی دی تاسو ټول ډېر زیات مسؤل یم چې په دې کانفرنس کې تاسو شریک شئ موږ به یو ملګري له موقع ورکوو هغوی به خپل تجاویز او اکثرې خبرې به درته کوي زما به لږ دا خواست وي چې که ملګري تکرار ونه کړي او سره ریپټیشن ونه شي نو زیاتو ملګرو ته به موقع میلو شي او زیات ملګري به خپل خبره کولی شي زه یو ځل بیا د ټولو پارټو خصوصا د جماعت اسلامي د مختار صاحب ډېر زیات مسؤل یم د جمعیت علماء اسلام مولانا عطاءالرحمن صاحب ډېر زیات مسؤل یم د عوامي نیشنل پارټۍ د ارواح طاهر صاحب ډېر زیات مسؤل یم د مظلوم کسان پارټۍ شکیب وحیدالله صاحب ډېر زیات مسؤل یم د ولسي تحریک سید عالم محمود صاحب ډېر زیات مسؤل یم د پیپلز پارټۍ همایون خان لګیا دي کنیکشن پې لګوي محمدالله دغه نه شوې د لیگ نواز حمید مقام صاحب ډېر زیات مسؤل یم او د عوامي وطن پارټۍ اخندزاده نظر زمان صاحب هم کنیکشن پې لګیا دي هغوی څنګه کنیکشن او هغوی هم دغه شي د هغوی ډېر زیات مسؤل یم چې دې کې موږ سره شریک شي زه به اول د ډاکټر سیدانا صاحب چې هغوی ستر الفاظو کې تجاویز او خپل خبرې په دې حوالې تاسو پاتې تاسو خپل تجاویز او خبرې را مخامخ जी सिकंदर खान सिकंदर खान का आवाज रही हो माल लग यो 2 मिनट रहा का बिस्मिल्लाह रहमान रहीम کانفرنس ارینج کړ موږ نن سبا چې کوم ټولو نه عامه ایشو ده او په هغه باندې خبرې وکړو اظهار خیال وکړو یو مشترکه لایحه عمل کو جاری کړو زه به دا وایم څنګه چې په ابتدا کې خبرې وکړې ټولې او واقعي چې زموږ د ملک پرایم منسټر نه پوری کنفیوز دی چې لاک ډاون پکار دی د کم تاریخ نه پکار دی او دا غي سره سره چې میاش کې دوی کې نه نه پورې څه قسم ریلیف ملاو نه دی او هغه چې مزدور کار دیاړی والا غریبانو خو هغه ختم شو چې په ورځ دیاړي کې ورته ما خام راته کوته نو هغه یو غټه ایشو اچھا ته مخه ته دا او ور سره ایون زدي دا کیټس مې څنګه هسپتالونو کې تقسیمونو زه حیران یم چې نن ورځې پورې دومره ټایم شو د حکومت د طرفه په حفاظتي کیټس کوم ډاکټرز او نرسنګ او پیرامیډیکل سټاف ته هغه ته هم نه دي مهیا شوي نو څومره د دوه خبره دومره نان سیریسنس هسپتال ته هر قسم مریض راځي او ډاکټر خو الله ځکه نشي ورکولای چې دا کرونا دې کنه دې مې بي چوي نو هر چاته مشکلات دي هغه په هغه کې سیریس نه دي دا عمر دي کله راشنی شو دا نور شو تاسو مارغه د پیسې اساس پروګرام دی او بل پروګرام دی کم کې چې خپل
د دې نه زیاته به موږ نور څه خبره وکړو. د دوه خبره ده چې پرایم منسٹر په دومره سخت حالاتو کې د ملک وزیر اعظم دا خبره کوي چې بہت اچھا موقع ہے کہ آپ نے حلقے بناؤ. دا کوله خبره دا د یونین کونسلر دا څه خبره نه کوي چې په داسې مشکل کې ټول قوم د مشکلاتو سره مخ دی او د ملک وزیر اعظم وایي کہ اچھا موقع آپ کو ملا ہے یہ سرکاری چیزیں اور خزانہ استعمال کر کے اپنے حلقے بناؤ. نو څومره دوه خبره دا غوړه ورته نه څه زیاته ګیله وکړي. او اپوزیشن خبر دا کوي چې په حیثیت د اپوزیشن لیډر چې کوم هغه ویډیو لینک باندې کانفرنس نو چې عمران خان هغه خپل خبرې وکړې او کله چې اپوزیشن لیډر خبره کوله او دا نه پر راغلی عمران خان پاتې دا اورېدو ته هم تیار نه. څومره دوه خبره چې په ویډیو باندې هم په لینک ذریعہ منیم دا خیالات اورېدو ته نو تیار چې اپوزیشن څه خیالات دي او څه تجاویز دي. دا خو یو المیره او تاسو موږ ټول هغه فیس کوو. بهرحال تاسو چې کومه دغه تیار کړو تاسو دا راولېږئ چې کوم ډیمانډز وغیره او ما پکې خپل غاړې هغه څه ترامیم تاسو درلېږلي دي. هغه یو دا چې زه بار موږ ټول تاسو بار خپل په ډیمانډ چې زیات ایشو دار چې سکرینینګ کوم لیبارټریانې دي نو هغه پاره ځل کې نشي صرف یو په خبر کې دا نو تاسو د ډیویژن خبره کړو نو ما هغه ډیویژن خو ډېر لوی فرق در ملکن ډیویژن منو او ملکن ډیویژن کې چترال هم دی او بل ځای هم دی او بل ځای نه خلک مسله راسي کم از کم پکاره چې په ډسټریکټ لیول باندې یو لیبارټری خامخې ځکه چې چاته ویو مو کنه وی دا ټیسټینګ د وجه ریزلټ مخې ته ناراضي ځکه هغه ډېر محدود کیپیسټي دا د کې پی کې دا صورت حال لږ دوی کیسز کم دي نو یو ریزن دا هم دی چې هغه ټیسټینګ نه کی سکرینینګ نه کی او ځکه نه کی دا سہولیات نشته. دا موږ ته بیا نن یو برپور ډیمانډ ټولو ته پکار دی چې کم از کم تاسو ډسټریکټ وایز سکرینینګ لیبارټری خامخا پکار دی. بل خبره دا یو پی ډی بل واره هم چې هغه دا خبره کوي چې درې میاشتې بعد ورګو یو سړی چې درې میاشتې دومره سفر چې درې میاشتې تاسو هغه سفر کنه خبره پکار چې بیا معافي بل دا نورو خلکو ټول کاروبار چې سړي هغه تاسو باندې لیکلي هم او ما سره پرایویټ تعلیمي ادارې هم چې خلکو ټول په خارج هغه تم څه کمپنسیشن بلاوي او یو بل غټه ایشو چې تاسو ټول په فیس کوي او زه زیاته فیس کوم ځکه زموږ خلک زیاته مزدوري کوي په مختلف ځینو کې د کې پی کې نه بهر څوک په کویلو کانو کې څوک په سګي نو کوم خلک چې زموږ بهر دي هغه ډېر زبردست مشکلات هغه غریبانو سره هغه درسي دیاړي به کولا څوک په سنگری څوک په بلوچستان کې څوک په پنجاب کې هغه هغه سره د شوی ختم شوی دي نو نه دا هغه دراوړو تنظیم کې نه دا هغه سکرینینګ الته تنظیم شته یو بدترین صورتحال سره مخ دي او دا هم زموږ د دې هغه یو برپور ډیمانډ پکار دی چې کوم د کې پی کې خلک په اوټ ډسټریکټ کې مزدوري کوله هغه تنظیم شته یو بدترین صورتحال سره مخ دي او دا هم زموږ د دې هغه یو برپور ډیمانډ پکار دی چې کوم د کې پی کې خلک په اوټ ډسټریکټ کې مزدوري کوله هغه ټول بیروزګار شي په یو ځینو کې راپات کړی دي نو هغه کارونا نه جوړ وشي ځکه چې په یو ځای کې راوړل کړی او پر کړی دی او رزق کوي شي نشته او زیاته نه پرېږدي چې هغه خپل زیاته ورسي پراپرلی هم د حکومت نه ډیمانډ پکار دی چې راغی صدا سي ارینجمنټ وشي چې هغه خلک راورسي بل چې کوم ورسیز خلک هغه زموږ سره رابطه کې تاسو ټول سره مګي ارچا سره مګي او هغه دا خو یو بدترین صورتحال چې هغه چې نه ام بي اس سره رابطه کې نه کوم کونسلیټ چې هغه سره رابطه کیږي اسه غوډه دا خبرې کوي نو هغه خلک هم د پاکستان چې کوم خلک بهر دی هغه د مشکلاتو سره مخ دي خاص کر مزدور طبقه او دا غوي لپاره هم یو आवाज زموږ د جاینټ اپوزیشن د سایډ نه پکار دی چې دا خلکو هغه ته الته پراپر مراعات ورکړي شي په کونسلیټس کې میشنز کې او په سفارت خانو کې چې دا پوره صحیح الته څنګه او څومره مشکل دا هو کې دې چې کی ورته کوم صورتحال روان دي هغه بالکل سپل شان دي او د حکومت عوام ترجمان بغیر خبره په اړه د خپل په ځای په کار یو کوم جایز موقع کتابي وزیرانه رابطه سره د نو خلاص رابطه شنو چې د خپل ځان نه اپر په دې مشکل کې حکومت سره یو ځکه کول غواړي هغه هغه
So جاهل que no se vuelva a iniciar ahí شامل अरबाब ताहिर से पास कमेंट की जवाब में पाते जा रहा अभी असल مهرباني چې زما आवाज دي تاسو ته درځي؟ बिल्कुल राजी अब आपसे खबर करेंगे اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه خو زه اول د سکندر خان ډیره شکریا ادا کوم د عوامي نیشنل پارټۍ له طرفه چې هغه ټول عمر په داسې موقعو باندې سیاسي مشران راغوښتي او کوشش کړی دی چې د ټولو یو متفقه اواز مخې ته راشي چې په هغې کې د ولس او د وطن خیر وي. د ټولو نه اول خو زه به ټولو ملګرو ته مو وایم مونږ هغه ملګري هغه مشران چې کوم په دې وایرس باندې په حق رسېدلي دي الله دې د هغوی مغفرت نصیب کړي او چې کوم خلک بیماران دي خدای پاک دې هغوی له صحت ورکړي او الله پاک دې مونږ زر تر زره د دې وبا نه خلاص کړي. بل طرف ته چې امیر بقان صاحب او سکندر خان د کوم حکومت نه د توقع اظهار کوي نو زما خیال هغه بالکل داسې دی چې هغوی نه چېرته په سیاسي عمل کې پاتې شوي دي او نه هغوی سره دا احساس شته ځکه د سیریسنس نه دا پته لګي چې تر ننه پورې مرکزي او صوبایي حکومت چې د یو پارټۍ دی هغوی په خپله په یو پیج باندې نه دي چې د هغوی یو متفقه لایحمل څه دی هغوی په خپله هم کنفیوز دي. نو په داسې موقع خو پکار د ټولو نه اول حکومت له دا وه چې هغوی ټول سیاسي ګوندونه ټول سیاسي مشران هغه راغوښتی وی هغوی په اعتماد کې اخیستی وی چې دا کوم بحران سره نن ټوله دنیا او زموږ وطن مخ دی چې حکومت له څه ګامونه اخیستل پکار دي او څه ممکن دي. خو څنګه امیر مقام صاحب وویل چې وزیر اعظم صاحب نن د خپلو حلقو خبره کوي هغه سره احساس نشته چې ټول سیاسي مشران په یو کانفرنس کې ناست دي که هغه سراج الحق صاحب وي که هغه بلاول صاحب وي که هغه شهباز شریف صاحب وي که هغه مولانا صاحب وي که هغه اسفندیار خان وي او هغه سره د هغې احساس نشته چې په دې دومره اهم غونډه کې د خپلو خبرو نه علاوه د مشرانو خبرې اورېدل او بیا یو متفقه لایحمل جوړول څومره ضروري دي. الله دې نه کړي چې په دې ملک کې دا حالات هغه ځای ته ورسي چې کوم په امریکا او په یورپ کې بعضې ملکونو ته رسېدلي دي. زه د خپلې پارټۍ له طرفه چونکې موږ خپل تجاویز به سکندر خان تاسو ته درولېږو او خاص به هم دی چې هغه هم د اعلامیې عیسه کوي خو د ټولو نه ضروري چې کوم ګامونه حکومت لا اخیستل پکار دي. نو دلته امیر مقام صاحب ټیک خبره وکړه چې تر ننه پورې خو زموږ په صوبه کې لیبارټرۍ نشته چې د هغې کوم د کرونا وایرس متاثرین دي چې د هغوی پته د ټیسټینګ کیپیسټي خو نن مې د سند وزیر اعلی کتو چې فریاد کوي چې موږ سره ټیسټینګ کټس نشته. باقي چې کله وزیر اعظم صاحب پریس کانفرنس کوي نو د این ډي ایم اے والا د لکونو تعداد خلکو ته وښیي چې دومره لکونه تعداد کټس او دا ټول نور سامان موږ سره را روان دی. خو صورتحال دا دی چې نن مې د سند والا کته چې هغوی وایي چې موږ سره کټس نشته چې باقي موږ ټیسټونه او زموږ د صوبې هم نن 100 د پاسه 600 ته تعداد ورسېدو او چې څنګه تاسو ته معلومه ده چې دا ټوله دنیا لګیا ده چې دا زیاتېږي نو دا خپلو کې مالټیپلای کېږي
تر اوسه پورې حالات کنټرول خدای دې وکړي چې دا کنټرول وي خو که دا زیاتېږي نو زما خیال دی چې حکومت سره هغه سیریسنس یا هغه میکانیزم نشته چې دا کنټرول کړي. بل زموږ مطالبه دا ده چې پکار ده چې دوی خپل د صوبې چې کوم ترقیاتي فنډ دی پکار ده چې یکدم فریز کړي او هرې ضلعې له کم سے کم 20 کروڑ روپۍ خو ورکړي چې هغوی خو خپل ضروریات زر تر زره پوره کړي ځکه چې که هغوی سره د ضروریاتو پوره کولو هغه توان نه نو هغوی به مرکز ته ګوري او د مرکز خو تشې اعلانونه دي او بیا هغوی په دې وخت کې مو چې ټول وطن ټول ولس هغه د کوم حالت سره مخامخ دي هغوی په دې کې دي چې یاره موږ د حکومت کوم ترقیاتي فنډز دي یا کومې پیسې دي هغه په څه طریقه په خپلو ورکرانو وخورو کله ولا ټایګر فورس جوړوي نو په دې طریقه باندې هغوی خپلې امیر مقام صاحب وایي چې دوی خپلې حلقې جوړوي نو په کار خو دا وه چې دلته کې خو موږ ته خدای دې هغه وخت نه راولي او ملکنډ کې چې کوم آی ډي پیز دي صوبې ته راغله د دهشتګردۍ په وخت کې نو دا ټول کارونه د حکومتي ادارې کوي دلته پی ډي ایم اے شته این ډي ایم اے شته نور چې څنګه دلته سکندر خان وی سرکاري کاغه ایجوکیشن دی کاغه ریوینیو دا ایون دا دی لکه اون کولې شو چې د یو شپږو میاشتو دپاره دی لوکل باډیز بحال کړی وی نو چې دی نوي فورس جوړوي آیا د هغوی به دومره ایکسپیرینس وي یا به نه وي هغه پیسې به دی ټیک طریقه تقسیم کړي او که نه به کړي د دې به بیا یو بل سکینډل راځي لکه څنګه چې د چینو او د وړو سکینډلز راله نو خلک په یو څه دي او دی زما خیال ترجیح بله ده چې د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام نوم بدل کړي او احساس پروګرام ورته کړي نو ولس ته به د دې څه فایده ځي. بل دا دی چې ورځ ته ورځه کم قیمتونه زیاتېږي نو چې کله د یو جرنل سټور نه سړی سودا لیې نو د 200 روپو چیز هم 20 روپۍ روزانه زیاتېږي نو د حکومت څه کنټرول نشته دی نه څه میکانیزم شته چې د هول سیلر دپاره څه دغه دی د هغوی چې کوم ضروریات دي څنګه پوره کېږي او بیا به لاندې هغوی خپل نور کوم په صوبه کې نیټورک دی هغې ته به دا سامانونه څنګه رسوي. بله غټه خبره دا ده چې حکومت چې کوم په بین الاقوامي منډۍ کې څه اخلي بالفرض دی تیل اخلي نو هغه 80 روپو لیټر نه کم شو او دلته کې اوس هم هغه 100 روپو خوشا دي نو په کار ده چې هغه ریلیف خو دی ولس له ورکړي چې دا ګراني پې څومره کنټرول کېدی شي چې هغه کنټرول شي. بله غټه خبره دا ده چې ټوله دنیا چې کوم اکانومیست دي نو هغوی دا مطالبه کوي چې حکومت کې فوري طور د سود شرح چې کومه ده هغه سنګل ډیجټ ته راولي او نه پوهېږو چې دوی سره د دې احساس ولې نشته هغه ډالر ورځ تر ورځه ګرانېږي د دوی شرح د سود هغه هماغسې زیاته ده نو د هغې زور بیا عام ولس له ورځي. بله په دې موقع باندې موږ دا مطالبه کوو چې د صوبې په مرکز باندې د نیټ هایډ پروفیټ چې کوم تقریبا 700 ارب روپۍ دی سکندر خان ته به فکر پوره معلومي که زه غلط کوم نو چې هغه بیا صحیح کړي پکار ده چې هغه فوري طور مرکز صوبې ته ورکړي ځکه چې په دې وخت کې زموږ غریبه صوبه ده موږ خپل اخراجات نشو برداشت کولی نو د دومره غټ افت مقابله به څنګه وکړو نو چې که خپلې نه راکوي نو چې هغه زموږ کومه حصه کېږي مرکز سره کم از کم چې په دې وخت کې خو هغه موږ ته فوري راکړي. بله دویمه ضروري خبره دا ده چې په دې بین الاقوامي میډیا باندې دا بیانونه اکثر راځي خو زموږ دغه کې دلته نه راځي چې زموږ کوم ډاکټرز دي تاسو په بلوچستان کې وکړه چې هغوی په هړتال وو زموږ دلته په هړتال دي د ینګ ډاکټرز مطالبې تاسو ګورئ چې په میډیا او په هر ټایم هغه مخې ته راځي هغوی ته هغه د هغوی نه دي ورکړي هغه کټس نه دي ورکړي د هغوی هغه خپل د پروټیکشن دپاره چې څه ضروري سامان دی
ورسره نشته او ډېر څه ډاکټران ته په حق ورسېده او څه په هسپتالونو کې پراته دي. نو چې کوم خلک علاج کوي هغوی سره هغه فیسلیټیز نه وي، نو چې علاج هم نه کېږي او هغوی هم پاړتالي او د حکومت ترجیحات د متاثرینو یا د بیمارانو نه وي، نو ولس په چرته ځي. زمونږ د خدای منشي چې په داسې حکومت یا په داسې خلکو باندې اورېدلي یو چې هغوی سره صرف زباني جمع خرچ خبرې دي، ځکه چې وزیر اعظم صاحب خو 2 ورځې 3 ورځې بعد پریس کانفرنس کوي او غیر منتخب خلک چې د بهر دنیا ایجنډا مخ په وړاندې بوځي هغه ځان سره کینولي، هغه سره هم هغه منتخب خلک ځان سره نه کیني ځکه چې هغوی به د ولس خبره کوي، نو هغوی هم مخ په شا باندې تللی دي. بله زموږ مطالبه دا ده چې پکار ده چې دلته د ټیسټینګ کومه لیبارټریانې دي PCR، نو پرون مې کته چې د ایوب میډیکل کالج والا وایي څومره مودې نه لګیا یې، نو هغه چېرته د بل ځای نه راوړه څو ورځې به هغې ټیسټونو کې به بیا لاړه شي. نو امیر مقام صاحب ته پته ده چې په ملاکنډ ډیویژن کې هلته کې د ټیسټینګ به څه صورتحال وي، یا دلته کې زمونږ په د وزیرستان کوم IDPs دي هغه الریډي په کیمپونو کې ژوند تېروي، نو هغوی خو مخکې نه د سختو سره مخ وو، چې دا صورتحال راغله نو بار خو به یې چېرته خواري مزدوري وکړه چې هغه هم بند شوه او دی دلته کې په میسج باندې خلکو له امداد ورکوي، هلته کې هغه تیار په کیمپونو کې پراته دي. نو لومبې ترجیح خو دا پکار وه چې هغه د وزیرستان یا زمونږ چې کوم وروڼه د اپریشنو نه یا د دهشتګردۍ نه متاثره دي او په کیمپونو کې پراته دي، نو پکار ده چې هغوی له خو هغوی تیار هر څه د هغوی لیسټونه پراته دي PDMA سره دي، هغوی ته خو د هغه امداد د لومبې د هغوی نه ورکړي که نه. خو د دوی ترجیح چونکې زمونږ د صوبې یا د پښتنو نه ده. زما आवाज ټیک دی که نه جی؟ ارباب صاحب خبره کوي خپل جی. ښه جی، زما خیال یې خبره کرانه لږ اوږده شوې د هغې بخښنه غواړم، خو په دې صورتحال کې پکار دا اوس ماته علم نشته دی چې دلته PTI ته هم دعوت ورکړی شوی وی او د هغوی دلته کې یو ریسپانسیبل کس راغلی وی چې هغوی خو موږ ته خپل فګرز راکړی وی چې دا NDMA د په اسلام آباد کې پریس کانفرنس وکړي چې بهر دنیا نه دومره امداد رالو، دومره کټس رالو، دومره سامان رالو، دومره پیسې رالي، نو چې هغه آیا هرې صوبې ته خپل شیر میلاو شو که نه شو؟ موږ ته خپل شیر میلاو شو که نه؟ موږ ته هغه خپل چې زموږ کوم په دې صورتحال کې کم سامان رسېدو، نو لکه څنګه چې په 13 او 1 کال کې موږ سره ظلم شوی دی، په دې آفت کې موږ سره هم هغه ظلم وشو، هغه زیاتې وشو. پکار ده چې دا ټول هر څه مخې ته راشي او بل پکار دا ده چې دلته کې چې تر کومه پورې د ټیسټینګ فیسیلیټي هغه د دوی زیات شوي نه وي چې په هسپتالونو ته کم خلک راشي هغه ټیسټینګ نه کیږي یا چېرته متاثرین دي، نو دا اکچوال فګر پته نه لګي چې یاره اصلي فګر څومره دی، څومره خلک متاثره دي. زما خیال دی دوی هغه هم مخې ته نه راوړي چې متاثرین څومره دي. او دویمه موږ دا مطالبه هم کوو چې پکار دا ده چې په دې وخت کې دوی ټول سیاسي قیادت په اعتماد کې واخلي، تر ننه پورې خو چې څه شوي دي یا خو شوي دي، چې راتلونکي وخت کې خدای دې نه کړي که دا صورتحال خرابېږي چې یو متفقه عمل د ټول حکومت او د ټولو سیاسي جماعتونو وي، نو په هغې کې به ولس ته د خیر خبره راشي، هغوی سره چې څومره امداد کیدی شي هغه به ورسره وکړو. او همدغه رنګ چې څنګه سکندر خان مونږ راوغوښتو خپله خبره مخې ته کېښه، پکار ده چې نور سیاسي جماعتونه هم همدغه رنګ غونډې وکړي او دا حکومتي خلک پکې هم راوغواړي، او که نه هغوی نه راځي نو بیا پکار دا ده یو سیاسي جماعتونه یو متفقه عمل خپل کړي چې که حکومت مونږ راوغواړي
نو نه به موږ حکومت له ورځو او که موږ خپله غونډه کوو موږ به حکومت نه راغواړو چې خبره لږه نوره هم صفا شي ځکه په دې نه کېږي چې یا موږ حکومت نه راغواړي او یا پته نه لګي چې هغوی راځي او که نه راځي نو باقي حکومتي مشینري یا د حکومت فیسلیټیز خو ټول هغوی سره دي ولس ته که ریلیف ورکولی شي حکومت ورکولی شي او که نه حکومت هم داسې شي چې هغه سره د ریلیف پروګرام نه وي نو بیا به متاثره کېږي ولس او د هغې ذمواري په موجوده حکومت باندې راځي او زموږ خپله خبره زما خیال دی مضبوطه کول پکار دي کمزوري خبره نه دي کول پکار ډېره مهرباني ډېره مننه ارباب صاحب ډېر ښه مفصل او تفصیلي تاسو خبره وکړه ارباب صاحب تاسو ډېر زیات مشکور یو تاسو چې کوم د پارټۍ کوم تجاویز دي هغه لیکلو کې زر موږ کرولی کوي نو د اعلامیې کې به موږ بالکل شریک کوو ستاسو کومې خبرې چې دي ما ځان سره نوټ هم کړې او هغه موږ دغه کوو جي ستاسو راورسېدل ارباب صاحب ستاسو واټس اپ باندې دغه راورسېدل هغه کې موږ شریک کوو زه شکیل وحید الله صاحب ته پاس کومه چې د مزدور کسان پارټۍ په طرف ناوي خپل دریځ وړاندې شکیل خان شکیل وحید الله صاحب आवाज راځي چې تاسو خپل خبرې شروع کړئ شکیل خان ستاسو आवाज نه راځي بالکل نه راځي مختار باچا صاحب د شکیل خان په خپل आवाज دغه ټکی کې تاسو مخکې شروع کړئ د نېشنل پارټۍ د لخوا پښتونخوا وحدت مشر مختار باچا صاحب ته خاص دی هلو زما आवाज راځي هلو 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 زما आवाज راځي تاسو आवाज راځي خبره کوي جی ها بسم الله الرحمن الرحیم اول خو د ټولو پارټیسپینټس ته سلامونه او دا ډیره ضروري وه خلک ځان نه په کورونو کې ګوټونو کې ناست دي یو سوچ بل سوچ باید چې زموږ سیاسي رهنماګان د هغې سوچونو فکرونو یووالي طرف ته او اعتماد ورکړي او د دې وبا خلاف مشترکه جنگ دپاره خلق ذهني طور تیاروم کې دا ضروري وه او تاسو مننه دا چې کومه اعلامیه ده هغې کې ټولې خبرې تقریبا شوې دي او ارباب صاحب امیر مقام صاحب د تفصیل سره ټولې خبرې وام کړې زه پکې هغه ریپیټیشن نه کومه ډېره سواګرې خبرې چې کوم دي زه به هغه وکړم یو دا چې د صوبې او د مرکز منځ کې چې کوم کوهرنس نشته ویژن نشته دې موږ ته ډېر تاوان راکړو تاوان نور هم راکوي ډېر سخت وختونه دي او په داسې سختو وختونو کې د یو داسې ذمهدار حکومت د داسې یو ذمهدار لیډرشپ ضرورت وي چې قوم رهنمایي وکړي او قوم ته یو لاره وښیي بدقسمتي مو ده دریم دا خبره کوم چې د حکومت د مرکزي او د صوبایي هغه خپلې کوتاهیانې او په خپل ځای باندې باید چې زموږ صوبې بیوروکراسي زموږ صوبې پولیس او هیلث مینجمنټ سیسټم چې کوم دی د دې ستاینه وکړو هغه ډېر په مستدی سره او ډېر په ښه دغه سره خپل رول پلی کړو باوجود د ټولو کمزورو باوجود د حکومت طرف نه هر قسم له سترګې پټولو هغې خپل رول پوره ادا کړی دی ادا کوي هغې که دا رول او داس قسم رویه نه وی نو شاید چې موږ به زیات ډیزاستر طرف ته تللی وی دریم دا خبره کوم چې دا بعضې وختونه په باندې راځي
چې هغه سوچونه د نوي سر نه چې دا موږ په کم ځای کې ولاړ یو او دې نه به څه شی جوړېږي. موږ د یو څو خبرې وسپور د نوي سوچ راکول پکار دی. یو دا چې دا سکیورټي کې زموږ د پرسپشن چې کم دی دې موږ له سره کړه سره کوي. خدای چې اوسه پورې خو ما په دې ورځو کې چې د یو میزایل توغندي الوزولو خبر نه دی اورېدلی یا به پټ کړي خو زموږ خو توجه دغه په دې باندې او د صحت او دې طرف ته هم بیخي دغه نه نو دا ممکنه نه ده. فلاحي مملکت فلاحي ریاست د هغې خبرې ټول کوي خو په عمل کې بله دنیا روانه ده او بل طرف ته روان دي. د هغې لپاره لازم ده چې موږ خپل د تصورات چې کوم دي دې ته لږه توجه ورکړو او په دې کې څه تبدیلي ممکنه چې هغه پکې موږ وکړو. ټولو پارټولو هم پکار دي. د پارټو نه علاوه زموږ قوم ته او د لیډرشپ ذمهواري ده دا یوازې د حکومت نه د ټولو خلقو ده او د ټولو لیډرشپ ته ولس د هغې سره ولاړ دی چې هغې بعضې تصوراتو باندې سیریس اثر نه دغه وکړي چې فلاحي مملکت که نه سکیورټي ریاست دا دواړه نه چلېږي. دواړه قطعا یو بل سره هماهنګ نه دي. مونږ د صحت او د تعلیم شعبې خلقو ته وسپارلې، حکومتونو ته لاس ویسته، خلق پوشه کار پوشه، نو د بزنس او د کاروبار کې خو دا څیزونه نه چلیږي. فلاحیت، فلاحي مملکت، فلاحي ریاست او بزنس کاروبار دا دواړه یو ځای کې نه. یورپ کې هم دا چې کوم ډېر نقصان شوی دی په هغې کې یو دا خبره هم ده چې هغې صحت چې کوم دی پرایورټایز کړی دی او په پرایورټایز صورتحال کې د هغې سره چې کومه کیپیسټي وه او دا چې کوم منیجمنټ و هغه منیجمنټ د داسې حالاتو لپاره کافي نه و. نو زمونږ د بجټ یو لویه حصه د صحت او تعلیم ته که مونږ ور نه کړو دا یو واقعه راله د دې نه خدای دې زموږ زړه خلاص کړي. خو خدای خبر چې سبا او بله ورځ چې نور راځي د هغې سره مونږ څه کوو. دې باندې سیریس سوچ پکار دی. زمونږ د ډیفنس بجټ د هغې دپاره لارې کتل پکار دي چې مونږ د ګاونډي ملکونو سره څه داسې لارې رشتې شو که نه چې زمونږ د دفاعي بجټ په ځای باندې د صحت او د تعلیم کم ته زیاته توجه ورکړو. یو بله خبره کول غواړم چې دا وایرس چې راغی دا نه هندو دی نه مسلمان دی نه بریلي دی او نه شیعه دی او نه سني دی. دا یو ځان له خبره ده. نو په دې کې موږ د دې فرقواریت په نتیجه کې سوچونو کې هم ډېر لوی مسلې راغلي دي. تفتان نه راغلي دي او تبلیغان راغلي دي. که تفتان نه راغلي دي هم د دې وطن خلق دی، که تبلیغ نه راغلي هم د دې وطن خلق دی. لکه کرو کې دننه خبرې چې کمې دي دا لږ پاکول غواړي چې موږ د دې مرضونو نه ځان خلاص کړی نه یې نو موږ توجه هغې طرف ته نشي راتلی. زموږ جماعتونو نه دا خبره کېږي چې خدای دې دا وبا په کافرانو واچي، خدای دې مسلمان بچ کړي. نو کافران چې دي هغه نه خو بیا تا نه هم دا نمونه تصور چې کوم دی زما به عطاالرحمن صاحب ته او مشتاق صاحب ته دا خواست دي چې تاسو علما ته یو نوی تصور ورکولو کوشش وکړئ مدرسو ته او د دغه عالمانو چې د هغې سره د خلقو رویې او سوچونه بدلیږي چې هغې په خپلو کې لږ نوی اورینټیشن راولي او انسان ته د انسان په نظر وګوري. دې کې د مشتاق صاحب او د الخدمت فاونډیشن ډېره مننه چې هغې سپریګانې کولې په مندورونو ګردوارو کې هم کړې وې. دا یو نوې دغه لاره دې کېښودله. دا ډېره ضروري وه، ډېره اهمه ده. باید چې موږ انسان ته د انسان په شکل کې وګورو. دغه شانتې جمعیت العلما هم چې کوم خپل کنټریبیوشنز کړي دي نو هغه یې ټولو ته کړي دي. نو یو خو دا چې د تنګ نظرۍ او فرقواریت د دې نه غټه وبا د غریبۍ نه او د غربت نه بله غټه وبا نشته. د دې دواړو لاره چې موږ نه نیولې نو بیا موږ به دغه شانته په صورتحالونو کې موږ د هېڅ جواب او د دغه نه یو. ډېر دغه شانتې دغه دی چې هغې کې د دې اعلامیه کې دا راتلی شي خو ډېره به ښایي د فلاحي ریاست باندې زور د سکیورټي سټیټ په ځای باندې. او دویمه ده چې د ولس توجه
منځ کې تقسیم د فرقواریت او د دې راوباسو او دا وایرس نه هندو دی او نه سیک دی او نه مسلمان دی دغه ټول د انسان دشمن دی انسان یو طرف ته وایرس بل طرف ته نو انسانان به هم ټول یو شانته سوچ کوي الله به د دې خلاف جنګ کوي مننه ډېره مننه شکیل وحید الله صاحب ته خاص کوم چې هغوی د خپلې خبرې وکړي په دې دوران کې د پیپلز پارټۍ اړخ نه فیصل کریم کندي صاحب هم موږ جوین کړو هغوی ته هم هرکلی وایو د عوامي ورکرز پارټۍ صوبایي صدر اخندزاده حیدر زمان صاحب هم موږ جوین کړو هغوی ته هم هرکلی وایو شکیل خان تاسو اوس هم اواز نه راځي ډاکټر شهید عالم صاحب لسی تحریک نه هغوی ته خواست کوو چې هغوی د خپلې خبرې وکړي د کرونا ډېرې خبرې ټیکنیکل دي هغه مخکې نه تاسو په اعلامیه کې هم شاملې کړې وې او تجاویز هم درکړي دي دا چې کوم د پی سی آر او د ټیسټینګ خبره کېږي دا که چېرته د چا کمپني وي او همدوی همدغه آفر کوي چې موږ صرف د ریجنټ په بنیاد باندې تاسو ته سروسز درکوو خو چې دا سروسز د نیشنل ډیټا بیس سره کنیکټ شي نو هر ضلع ته دا بغیر به خرچې نه دغه ټیسټ سہولتونه ورکړي دي شي په دې کې هیڅ مثلا نوره نشته دی دا اول ټیکنیکل مسله وه دویمه ټیکنیکل مسله دا ده چې کم موږ د حفاظتي کټس خبره کوو نو دا پرسنل پروټیکشن اکوپمنټ دی پی پی ای هغه پی پی ای چې کم دی نو پاکې د سر ټوپې دا مخصوص ماسک دی چې په هغه کې هوا ښي طرف ته ګس طرف ته یا بره لاندې نه ځي د هغې خپل چشمې دي او خپل د جامې د پاسه یو جامې وي او د بوټانو یا چپل د پاسه شو کور وي دغه ډاکټرانو ته نه ملاویږي دا انټنسیو کیر ته نه ملاویږي خو په مال روډ کې دغه فوجي ته ملاو دی حالانکه په مال روډ کې هغه کرونا وجني نه اما چې کوي چې تاسو راشنه ټاټ شته کنه په دې لار اتلی شي کنه دغه رنګ ان ډي ام ای چې کومه ده ان ډي ام ای محکم چې کومه کړی و نو خودش ته ډېر سوالیا نشان یو او په هغه باندې د عمران خان چې کله اپوزیشن کې وو د ویلو چې د دې په کار چې تحقیقات وشي په دې باندې جسټس ثاقب نثار چې کوم تحقیقات کړي وو فیصلې کړي وي هغه تاسو مخې ته دي اوس دا سیاسي اړه خو تاسو بحث کو چې د عمران خان حکومت ته داسې کوي خو اصل کې خبره دا ده چې د دې نه علاوه زما آواز درځي هلو خبره کوي جی ډاکټر صاحب تاسو आवाज راځي خبره کوي نو هغه کې جی چې د ان ډي ام ای مشر جرنیل دی نو بس جرنیل دی بیا خو به څوک تاسو ته نشي کولی دته څومره امداد راځي دا لاندې صوبې ته څومره راځي صوبې ضلع ته څومره ټرانسمیټ کوي د دې کې بیخي شفافیت پکار دی دا معلومه پکار ده دا ویب سایټ باندې د ان ډي ام ای پکار دی د پی ډي ام ای پکار دی دا چې کم چندې جمع کوي د دې ویب سایټ باندې پکار دی خو په دې کې دا شفافیت چې راشي نو دا به زموږ مسله ډیره حل کړي په دې دوران کې چې کم اخرنۍ خبره کومه ټایم نه اخلم چې سم لیکلي دي اسب درغلي دي په دې دوران کې یو مخصوص بل کمال کړی د ریاست عجیبه کمال کړی دی په باجوړ کې د مومندو د باجوړ جګړه جوړه کړله دا د ډي پی او د یو فیصله په نتیجه کې جوړه شو دغه رنګ په جنوبي وزیرستان وزیر او دوتانی کې دغه د اغزه د ډیپټي کمشنر د لاسه جوړه شو دا نمونه په درازنده کې سلیمان خیل او اخوا مندوخیل ترمنځ د دې د لاسه جوړه شو په دې دوران کې چې کم د دوی کاروایانې دي په ورکزۍ کې په یو کور باندې بالکل ملک او هغه طالب نو دهشتګرد نو
مشر او دغه په کور ورغلل دغه ښځه دغه په مخ کې مړه کړه بچی زخمی کو دا عملیات هم روان دي په دې حواله سره پرون موږ مومند ایجنسیو باجوړ ته تللی وو سره د دې چې ټول کارنټین ختمه کړه ورغلو ورځکه راغلو چې موږ دومره ډېر زخمونه ډونه ډېر مړي دومره ډېر دماکې مو ورېدلي دي چې بس نور د خدای زموږ په وطن کې ډز ډوزونه کي هلته چې ورغلو نو د مومندو باجوړ کم از کم دومره مو کړل چې مومند د باجوړ زنده‌باد ناره ولګوله باجوړ د مومند زنده‌باد ناره ولګوله او دا فیصله وشوله چې ډز مز به بالکل نه دا ورته وی چې د لارې مه بندوي خو هلته په د ټوله لار کې موږ د کرونا په حواله سره نه د ریاست لیدلی دی نه ماسک لیدلی دی نه ګلوز لیدلی دي نه پوهه لیدلې ده نه بس هر ځای کرونا او د کرونا په حواله سره د سره نه اګاهي نه وه نو دا اګاهي دې ډېره سیوا کو او په دې کې د قید کسان چې کم دي د دې په حواله سره په جیلونو کې ګوره جي د تبلیغ یا د زایرینو یا د عمرې چې کم خلکو وایرس راوړو هغه د دوی د فرقې دغه قصور خو نه و د دوی د سوچ قصور خو نه و دا د اجتماع قصور و چې اجتماع کې دا زیاتیږي نو چې اجتماع کې دا زیاتیږي نو اجتماع ته موقع ولې ورکوو چې هلته موږ خلک جنګو نو بیا خو به مو اجتماع جوړېږي که نه دا نمونه په جیل کې چې کوم کسان گرفتار دي په دې کې سیاسي کارکنان څومره ډېر دي صرف د پی ټي ایم څومره کسان نن هم گرفتار دي دا دې رها کړی شي د چې کوم لږ کېدونه پاتې دي هغوی ته دې هغه دې خلاص کړی شي په جیلونو کې د سکرینینګ لکه څنګه چې د ډي پي کیمپ د بکاخیر ذکر وشو د جیلونو کې خو قیدیان دي نمونه معلوم دي د هغوی سکرینینګ د فورم وشي ډېر انساني سوال دی دا دې حل کو ډېره مننه خوشحاله اوسئ ډېره مهرباني ډاکټر صاحب د عوامي ورکرز پارټۍ اخوندزاده حیدر زمان صاحب صوبایي صدر د هغوی ته خواست دی چې هغوی خپل خبرې وکړي السلام علیکم سکندر شفاف خان زستا د سوچ ډېره مننه کوم چې په داسې حالاتو کې تاسو د ټیلی کانفرنس سوچ وکړو او دا د یو تعلیم یافته سړي او د روشکالري او داسې سوچ وي چې د حالاتو سره امپوایزیشن وکړي د حالاتو مطابق چې کوم دی نو مخکې سوچ وکړي د ستاسو د طریقه کار چې کوم دی نو دا پاسبل دا ممکنه چې خلک لري ناستي دي یو بل سره او داسې حالات دي لکه د حالات چې دي چې هر سړی په خپل کور کې کوارنټین دی نو هم خبرې کولی شي ما د چې د عالم ساري مختار باچا خبرې مې واورېدې زه لږ لیټ ما جاین کو ځکه چې زه په خپل باندې د زوم په اشتراک کېدو نو لږ لیټ شوم انسټال شو زه دا عرض کوم چې موږ په کار چې د دې مکمانې زیات طور د دې کرونا وبا په حوالې سره خبرې وکړو خبرې خو ډېرې زیاتې دي لکه څنګه چې ډاکټر صاحب هم ډېرې ګټورې خبرې وکړلې خاص کر د باجوړیانو او د مومندوالو د اشرافیانو په منځ کې چې کومه مسله ده دغه هم که د هر څه د وجې نه شروع شوې ده که د بیروکراسي د وجې نه دا توجه طلب ده دغه شانې نورې خبرې ما خپل کمنټس په تحریري تور په ریټن کې درلیږلي دي زه هیله لرم چې تاسو به د هغې نه په اعلامیه کې شامل کړئ زه اوس دا یو عرض کول غواړم چې ګوره دا کرونا چې کوم دی نو یو لوی افت دی دې کې شک نشته او موږ د الله نه د امید لرو چې د دې افت نه چې کوم دی نو زموږ د قام او زموږ د انسانیت چې کوم دی د دې نه وباسي خو ګوره یو خبره ده چې د کرونا وایرس مونږ ته زموږ معاشرې ته او زموږ ریاست ته او زموږ ټولنې ته دا یو میسج ورکو دا یو طریقه ورکړه چې بھائی انسانیت چې هر څومره وایي چې موږ په ساينس کې
زما आवाज درځي خان صاحب سکندر خان زما आवाज درځي بالکل आवाज راځي اخوندزاده صاحب جاری ساتي تاسو خپل خبرې خجي نو عرض دا دی چې مونږه هر څونه چې کوم دی وایو چې مونږه دونه ترقی وکړو مونږه دونه مالدار یو زموږ سره دونه وسایل دي او مونږه چې کوم دی نو ځان ډیر زیات ټرن اوټ غنو خو حقیقت کې مونږه چې کوم دی نو لا اوسم د نیچر په رحم و کرم مانیو ګوره د نن یو صدای مخکې غالبا چې چا جراثیم نوم نه اوریدل نو دا ما خیال دی چې هغه پاستر چې کوم دی نو جراثیم خو بیا د دې سایز ته وړوکی دی د جراثیم نه وړوکی دی جراثیم هم موږ په سترګو نشو دي نو خبره دا ده چې موږ له د ساينس ایجوکیشن د ساينس ترقی چې کوم دی نو په هغې باندې توجه کول پکار دي په ملکي سطح باندې نور علمونه خو ټیک د شته دی دا وایي په امتحان کې چې د څو پورې چې کوم دی نو پاکستان سټډیز نه پاس کړي نو ته چې کوم دی نشي پاس کړي وایي ساينس هم ته کومره ضروري دی ساينس چې کوم دی نو په هغې باندې زموږ تعلیمي نظام ته او زموږ حکومتونو ته زموږ معاشرې ته ټولنو ته سیاسي پارټیانو ته هم چې کوم دی نو په ساينس یعنی په تعلیم باندې او په صحت باندې چې کوم دی نو دې ته توجه کول پکار دي او دې ته اهمیت ورکول پکار دي په یو 13 قومي جرګه چې ان پی راغختلې وه په هغه وخت کې هم ما دا عرض کړی و حالانکې په هغه وخت کې د چا سره د کرونا وایرس دونه لوی اویرنس نه و خو د هغې باوجود ما چې کوم دی نو په دې خبره باندې زور اچولی و دا مې عرضداشت پیش کړی و 2-3 ځله چې بھئی تاسو چې کوم دی نو د تعلیم او صحت چې کوم دی نو دا صرف د صوبایي سبجیکټ په وجه باندې دا صرف چې کوم دی نو تاسو د صوبې حوالې باندې نشئ پرېښودی دا به لازمي چې کوم دی نو تاسو دې باندې به دغه کوئ دا ټینګار کوئ او په دې باندې به چې کوم دی نو د دې خبرې چې موږ ځان ته سیاسي پارټیانې وایو سیاسي پارټي موږ په خپله طریقه خو سیاسي پارټي نه ګڼو موږ خو دا وایو چې سیاسي پارټي هغه ده چې دا د انسانیت او خاص کر چې د غریب انسانیت چې کوم دی د هغې د ښېګړې دپاره منصوبې او دغه تیاری کړي دا سیاست وکړي د دې دپاره هم دی چې سړی د خامخا چې کوم دی نو د اقتدار کرسۍ ته ورسي او بیا دې لکه دا نن سبا چې تاسو ګورئ چې دا سبسیډي مې واغسته او هغه سبسیډي مې واغسته او دغه دا ټیکس فری رعایت مې چې کوم دی اویل کو دا ګوره څونه سکندر خان دا څونه د افسوس خبره ده چې د سبسیډي په مسله باندې او د دې ټیکس فری په مسله باندې زمونږ غټې پارټیانې چې کوم دی نو دا د یو بل سره ملګري دي هغه پارټیانې چې کوم په دې وخت کې په اپوزیشن کې دي هغه پارټیانې هم چې کوم دی نو د جهانګیر ترین د وکالت کوي چې بھئی ګورنمنټ سبسیډي چې کوم دی نو منظوره کړې وه نو که جهانګیر ترین استعمال کړه نو دا یې څه جرم وکړو او دا هم هغه خلک دي چې چا په خپلو حکومتونو کې سبسیډیانې چې کوم دی نو ولي او ټیکس فری رعایت چې کوم دی ولي دي نو دغه لا د چې کوم اپوزیشن پارټیانې دي کم از کم د دې موخې نه چې کوم دی نو فایده اخیستل پکار دي او هغې چې کوم دی نو چې ګورنمنټ ته کوم دا آفر ورکړی دی چې موږ ستاسو سره چې کوم دی نو په دې موقع باندې یو متفقه او متفقه سوچ بلرو ګورنمنټ نه د هغې نه چې کوم دی فایده اخیستل پکار دي او هسې نه چې نور دریم پاور دریم پاور چې کوم دي خپل منځ کې جنګي چې هغې خپل اولو سیده کوي نو زه څه ووایم که زمونږ چې موږ ته رهنمایان وایو موږ ورته لیډرشپ وایو دغه لیډرشپ له پکار دا ده چې د دې موقع کې چې کوم دی نو کم از کم د عوامو د سوچ او د ښېګړې سوچ وکړي بله زه دا خبره کومه لکه څنګه چې ډاکټر سید عالم مسعود صاحب ویل د دې کرونا باره کې چې مخکې زموږ په دې دغه کې دا ویلي دي په دې اعلامیه دا مخکې چې تاسو کوم ډرافټ جوړ کړی و پکې دا ویلي چې د ډیویژن په سطح باندې دی چې کوم دی نو د ټیسټینګ بندوبست وکړی شي زه دا عرض کوم چې د ډیویژن په سطح ګوره په یو ډیویژن کې چې کوم دی نو په لکونو بلکې ما خیال دی چې 80 لاک او بعضې ډیویژن کې خو به کېدی شي چې 1 کروڑ خلک وي
نو دومره خلکو د پاره چې کوم دی په یو ډیویژن کې چې ته ټیسټینګ فیسیلیټي ورکې نو ته سوچ کوی چې د یو سړي د ټیسټینګ نمبر به کله راځي نو دا دغه یو ډېر ټیک پروپوزل دی د ډاکټر سید عالم چې که فرض که داسې څه طریقه کې دی شي چې د ضلع په سنټر کې چې موږ ډسټرکټ هډ کوارټر هاسپټلز دي یا د هغې سره متعلقه نور داسې فیسیلیټیز دي چې هغې که داسې طریقه کولی شي چې ټیسټینګ کټس کې د یو ریجنټ کمپنۍ سره طریقه کار سره یا په یو سنټر د هغې سره هغې په دغه باندې کنیکټډ وي په نیټ باندې یا په سیشي باندې او د ریزلټ چې کوم دی نو په اسانه باندې او په جلد چې کوم دی وشي دا یو ډېر ښه پروپوزل دی بل زه دا عرض کومه چې دا تا خو اکنامکس ویلي دي سکندر خان ما خو اکنامکس نه دي ویلي خو ما ته ښکاري چې دا آینده میاشتې او کال دا به چې کوم دی نو زموږ په دې قوم باندې ډېر سخت وي ځکه چې اوس خو تا دا لاک ډاون وکړو د دې لاک ډاون غزک به چې کوم دی نو وروسته خیچي زمونږ چې کم خلک بېروزګاره شو چې کم خلک چې کوم دی نو کورونو کې ناست دی چې صنعتونه چې کوم دی په دې وخت کې بند شو چې ټریډ بند شو د دې ټولو اثرات چې کوم دی په موږ باندې په راتلونکو څو میاشتو کې پرېوځي نو موږ بیا هم حکومت ته چې کوم دی سوال کولی شي حکومت د دې مخکې نه شپندي وکړي په هنګامي بنیادونو باندې اسې نه چې دا ډېر لیچرلي واخلي او هغه دغه مطلب دا دی چې ځان بیروکراسي وایي چې زه خو ځان له دغه یم بچ نو که دا نور دي نو کېږي به او د چا سره چې کوم دی د مزدور سړي د محنتګر شي اتفاق بل زه دا اخره کې دا سوال کوم چې لکه پی جی آی پښتونخوا جمهوري اتحاد دا یو ډېر ښه سلام مشوره او کنسلټیشن او کانفرنس دی او بل سره شروع کړی دی نو دغه سانې کانفرنسونه چې کوم دی دا کنټینیو ساتل پکار دي او د دې نه مخکې هم چې کوم دی نو زموږ مشرانو ډېرې ښې خبرې وکړې نو هسې زه به ستاسو د ټولو زیات ټایم نه اخلم که بیا ټایم و دوباره بیا ماته وي نو زه حاضر یم ډېره مهرباني خدای صاحب ستاسو ریټن دغه را رسېدلي دي او انشاءالله هغه به موږ پکې انکارپوریټ کوو دا کوم چې د ټیسټینګ خبره ده هغه موږ لو ته دغه کړل زه به عطاالرحمن صاحب زما خیال لاس ورکوي او جوړې مخکې خبرې کول غواړي ما خو دا غوښتل چې هغوی په اخره کې لږ دغه کوو خو دې وخت سره مناسب ګڼي نو مولانا عطاالرحمن صاحب چې د یو اف ای په امیر دی هغوی ته خواست کوم چې هغوی خپل خبرې وکړي سکندر صاحب تاسو خپل ترتیب ته ګورئ ما وایي چې زما ته دومره پته ولګي چې زم تاسو سره لینک شوی یم دا اوسه پورې تاسو څه جواب نه راتلو څه ټیم تاسو وایئ زه حاضر یم پټې په اړه باندې هغوی له موږ دغه وکړو خو اواز مسله پکې راځي امید دا دی چې اوس په هغه اواز دغه ټیک شوي شکیل خان اوس هم اواز نه راځي سکندر خان د شکیل خان د خپل مایک چې کم لاندې دی ا د آن کی د به اف ساتلی دغه زه ته دغه کوم دغه په ټلیفون باندې مو سره رابطه کوو هغوی دغه کوو انجینیر همایون خان د پیپلز پارټۍ په اوس اواز راځي جی اوس شکیل خان بالکل تاسو خبر وکړئ بس جی دا مایکونه مې وغورځول اوس ځکه راځي اواز زه د ټولو ملګرو چې ډېر زیات مشکور یو چې په داسې اهم موقع باندې ټول راغون شو خصوصا د قومي وطن پارټۍ ستاسو ډېر زیات مشکور یم سکندر خان چې په داسې حالاتو کې تاسو دا ویډیو کانفرنس تاسو راوغوښته او یقینا چې دا د وخت ضرورت دی ځکه چې یو اړخ ته حکومت اړخ ته کوم ګورو یو ډېر لوی غفلت روان دی بل اړخ ته چې څونه نورې پارټۍ دي نو ستاسو شو یا د نورې پارټۍ د دغه ډېر لوی کنټریبیوشن په موجوده حالاتو کې زه خبرې مختصر داسې لیکدل غواړم چې د کرونا وایرس یو شیز خو بالکل واضح دا یې موږ ته وښول چې زه د نورو مهذب یا د ترقي یافته ملکونو خبره نه کوم بلکې د خپل د پاکستان خبره کوم چې موږ ته یو شیشه دی وښوله چې موږ په کوم ځای باندې ولاړ یو او په کوم ځای باندې ولاړ پاتې شو زموږ ضرورت څه دي او زموږ ترجیحات څه دي دا شیزونه بالکل موږ ته مخامخ کېښودل
بدبختی زمونږ دا چې په دې ملک تاسو ګورئ چې کله قدرتي آفات راغلي دي یا دا قسم آفتونه راغلي دي نو زمونږ ورته د مخکې نه هیڅ قسمه پلانینګ نه وي، زمونږ ته انفارمیشن شیرینګ چې کوم دی هغه زمونږ انتهایی کمزوري وي. د دې نه علاوه چې کوم دی نو زمونږ توجه یا د ریاست ترجیحات چې کوم دی هغه اکثر د دې نه بدل وي. د هغې نقصان دا وشي چې مسله کله راپېښه شي او زموږ د سر د پاسه راورسي نو بیا مونږ چې کوم دی نو د هغې لپاره هلې ځلې کوو، هغه زمونږ د کولس او زمونږ د خاورې چې کوم دی په نقصان باندې دا شیزونه ځي. زه خو د باچا صاحب چې کوم خبره وکړه نو یقینا په هغې کې کافي وزن دی او په دغې شیزونو باندې چې موږ کافي زور کول پکار دي. ملګري ټول چې کوم ملګري زما اواز اوري، زه دا خبره کومه چې ولې د ډیویژن په سطح باندې یا د ډیسټریکټ هاسپټل په سطح باندې موږ ډیمانډ کوو. وی کوم حالات چې په موږ باندې راپېښ دي د دې لپاره موږ سره تیاري نشته. زه خو دا وایم چې موږ د په ډیسټریکټ باندې نه او نه په ډیسټریکټ هډ کوارټرز باندې یا په ډیسټریکټ هاسپټلز باندې بلکې په یونین کونسل په سطح باندې چې کوم دی نو ټیسټینګ لیبارټري او ټیسټینګ کټس چې کوم دی دا د موږ کېښودلي شو، بله لار موږ سره نشته. د چاینا چې کوم اوس نوی لیټسټ رپورټ راغلی دی تقریبا یو هفته نیمه به کېږي چې کوم شیر شوی دی، هغې کې چاینیز دا وایي چې په پاکستان کې صورتحال د چین نه زیات د سپریډ کېدو حالات خراب شوي دي. په چین کې په دونه په سپیډ کې چې کوم دی نو کرونا وایرس نه خورېدل، څونه خورېدل چې په پاکستان کې په سپیډ سره دي. که دا ریشو او دا طریقې کار په دې طریقې کار باندې روان وي یقینا چې دا ډېر انتهایی د نقصان خبره ده. خو په دې کې بیا زه د حکومت چې کوم کردار دی هغې ته د افسوس په نظر باندې ګورم چې د حکومت چې کوم توجه ده یا حکومت دې مسلې ته چې کوم توجه پکار ده نو هغه شیز موږ ته د حکومت د طرف ښکاري نه، او چې نه ښکاري نو د هغې نقصانات بیا موږ ته همداره روان دي. ډېره یو عجیب و غریب صورتحال چې کوم دی هغه روان دی. که د پرایم منسټر تقریر تاسو ګورئ نو په هغې کې مایوسي به ذات خود داسې ده چې هغه د پرایم منسټر خبرې چې واورئ نو تاسو ته بس داسې ښکاري چې هر شي بس تباه و برباد دي. په د لیډر کار دا وي چې په سخته کې د عوام چې کوم دی هغه حوصلې پست نه کړي بلکې هغه حوصلې راوچت کړي. خو بهرحال چونکې ارباب صاحب په دې باندې خبره وکړه چې نه د دوی سیاسي ویژن شته، نه د سیاست په لاره باندې دوی تللي دي او نه په سیاست باندې دوی پوهېږي، نو دوی نه دغه توقع ساتل هم د موجوده حکومت نه زما په خیال باندې هسې زیاتې وي. سکندر خان زمونږ خو زه مخکې ما دا خبره کړې وه، اوس بیا دا خبره کوم د پاکستان مزدور کسان پارټۍ موقف بالکل واضح دی، دو ټوک دی. هغه دا دی چې دا ملک که چیرې موږ دا وایو چې دا فلاحي مملکت شي، دا دی په صحیح معنو کې جمهوري ریاست دی شي، نو بیا به موږ لا په دفاعي بجټ چې کوم دی د هغې کې به کم از کم 50% په دفاعي بجټ باندې به کټ لګول غواړي او دغه رقم چې کوم دی دا د عوام په صحت او په تعلیم باندې به لګول غواړي. موږ سره بله لار بالکل نشته. تاسو نن سبا حالات وګورئ، موږ سره ټینکونه بې شمارې دي، موږ سره جنګي جهازونه، یعنې د انسانیت د تبع چې کوم شیزونه دي هغه موږ سره وافر مقدار کې شته. بمونه شته، میزایل شته، ټینک شته، توپ شته، بارود شته، خو که نشته نو هغه د انساني بچاو کټونه نشته. نن چې په هغې باندې مونږ د عوام چې کوم دی ټیسټونه پرې وکړو. دا پاکستان کې مسله جي یو دام ده او دا حقیقت هم ده چې دا دونه تعداد مخې ته نه راځي. د هغې مین وجه دا ده چې د خلکو اکسس چې کوم دی هغه نشته. څه خلک په یره کې دي، هغوی دغې لیبارټرو ته ځي نه، یا د هغوی د پونچ نه بار دي، یا دا ټیسټونه دونه ګران دي چې هغه عوام نشي برداشت کولی. د هغې په وجه باندې د کورونو کې د وایرس چې کوم دی یو وبایي شکل اختیار کړه. نو موږ خو دا مطالبه وکړو او زه خو دا وایم چې که ممکنه وي نو په دغه اعلامیه کې دا شاملول پکار دي چې د دفاعي بجټ باندې موږ زیات نه زیات چې کوم دی کټو لګو. د حکومت چې کوم غیر ضروري او غیر ترقیاتي اخراجات دي هغه د فوراً موږ چې کوم دی ختم کړو او هغه د ایمرجنسي بنیادونو باندې د عوام د فلاح و بهبود لپاره موږ ولرو. دویم چې یو غټ ظلم دا شوی دی چې حکومت زه نه پوهېږم چې د ده ته دا غلطې مشورې څوک ورکوي. هغې کې دوی چې دا اوس د سرکاري ملازمینو په تنخواګانو باندې کم کټ ولګو 10%، یعنې دا په داسې حالاتو کې چې خلک تباه و برباد دي او ته د هغوی په تنخواګانو باندې کټ لګې نو تا ځان سره دونه پیسې نه دي ساتلې او ته د دې ملازمینو پیسو ته کېناستو په دې باندې او باقي د دې وایرس مقابله به ته کوې. دا هغه د ناکامۍ شیزونه دي چې دا د ملک په مخکې نه بلکې په شا باندې د بوتلو چې کوم دی سبب جوړېږي. بیا په دې کې خصوصا د پولیس ډپارټمنټ او د صحت ډپارټمنټ باندې د هغوی په تنخواګانو باندې د کټ لګول او د هغوی نه پیسې کټ کول دا
انتهایی ناروا دي دا انتهایی غټ ظلم دی پکاري چې د حکومت ته نه صرف دا پیسې دوی ته واپس کی بلکې مزید انسنټیو دی دوی لور کی ځکه چې د وایرس سره خو کو د ټینګ په جنگ دي نو امداد دوه طبقه په جنگ دي کو پولیس ته که په هر طریقې دي کم از کم په میدان ولاړ دي که محکمه صحت ته هر څه خو کم از کم په میدان باندې ولاړ دي نو زما خپل خیال چې په دې شیزونو کې خیال ساتل پکار دي دویم زما خاص زده د ټولو سیاسي پارټونو هغه کې موږ په خپل شاملو چې وخت د دې تقاضا زموږ نه هم کوي چې موږ د باقی نور په ګوزو کې وبتوي نه کو او نیخ پنیغه دا ډیماند د ریاست نه شروع کو چې به موږ ته مزید د جنگي جاسونو او د انسانيت د تبعیض نه نری پکار موږ له هسپتالونو پکار دي موږ له دوايانې پکار دي موږ له پدې کې د کټونو پکار دي ټیسټینګ لپاره تاسو ګورئ چې کله سیلاب راشي نو موږ سره بیا پاږي کې جاسونه وي خو موږ سره کشته نه وي د انسان د بچاو لپاره موږ سره بیلچه ټاټکی نه چیرې موږ په د چا قبر په وکړو خو که فرض کړ بمونه وي یا نور شیزونه دغه تعداد موږ سره ډیر زیات دی نو زه خو د بچا صاحب دغه خبره ستې اګری کوم چې ریاست ته اوس په خپل دا کینی سر د 1900 دا فیصله دی چې ځکه مړخته لاړ شي که فرض کړه دغه سکیورټي سټیټ دا بیانیه سره تازان همدغه شان چمبړ کړي نو دا ولسم په تبع روان دي دا ریاست هم په تبع باندې روان دي او که ریاست او سیاسي پارټي دي دا فیصلو کې چې بس باقی نور چې څه پورم کړی دي هغه کړی دی او باقی دا ملک چې کم دی دا مکمل تور باندې فلاحي ریاست جوړو جمهوریت ریاست جوړو زما خپل داخلي چیرې د بهتره اثرات چې کوم دی راتلی شي په دې موجوده هنګامي حالاتو کې یقینا چې د وایرس لا تر اوسه پورې نه میډیسن شته دی نه د وایرس چې کوم دی بل څه داسې علاج شته چې موږ دا وایو چې یو ګولې معدې ته لاړه او د هغې په بنیاد باندې تاسو ټیک شو دا ناممکن نه صرف احتیاط چې کوم دی هغه انتهایی ضروري دی زه خو علماء کرام ته مې دا یو ډېر ښه موقع ده زه بیا ستاسو شکریه ادا کوم چې جماعت اسلامي نن په دې کانفرنس کې موجود دی جمعیت علوم اسلام هم دی نو د دې په ذریعہ باندې دا خواست کو د خپل علماء کرامو ته چې به تاسو په منبر او په جماعت کې چې کله کېنه نو بجې دي چې تاسو په نور شیزونو باندې غیر ضروري شیزونو باندې تاسو خبرې کوئ په دا ټایپ شیزونو اویرنس باندې تاسو خبرو کې چې خلک موټیویټ کړي چې به زیات نه زیات احتیاط وکړي زه یو ځل بیا د ټولو مرګرو انتهایی مشکور او سکندر خان تاسو ډیر زیات شکریہ ادا کوم تاسو کوم دی دا ویډیو کانفرنس تاسو روغ او زه دا ویل شم چې کم از کم د دې خاورې یو قرضو هغه کافي هدا پورې کوم دی تاسو او د نور سیاسي پارټو په خپل هلو زلو سره غسر تورسو یو جهان منره ټولو مرګرو یو جهان منره ډېره مهرباني شکیل خان زه سېنیټر مشتاق صاحب ته د جماعت اسلامي صوبایي امیر ته درخواست کوم چې هغوی خپل خبرې ډېره مهرباني شي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد لله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ ربی وربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم صدق اللہ العظیم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صدر مجلس محترم سکندر خان شیرپاو ستاسو شکریہ ادا کوم ټول پارټیسیپینټس چې په دې ملټي پارټي کانفرنس ام پی سی کې شریک دي دا غیم شکریہ ادا کوم ټول ته سلامونه او د الله نه دعا کوم چې الله تعالی عالم انسانیت عالم اسلام اهلیان پاکستان او موږ ټول د دې وبا نه په خپل حفاظت کې والي او الله تعالی د امتحان د ابتلا د ازمایش دا ورځې ختم کړي او خپل خصوصي رحم او کرم په انسانیت باندې وکړي زه ستاسو شکریہ ادا کوم د برکه قدم او یو څو خبرې به کوم او زیات خبرې شوي زه کوشش کوم چې ریپیټیشن ونه شي او د هغې نه علاوه چې کوم اهمې بنیادي خبرې دي هغه ستاسو وړاندې کېدم زما سره اتفاق دی چې دا کوم پینډیمک دی عالمي وبا ده دا د انساني تاریخ یو یونیک وا د فرست ورلد وار هم لیدلی دی سیکنډ ورلد وار هم لیدلی دی خو فرست ورلد وار او سیکنډ ورلد وار دومره لوی اثرات نه وو چې څومره د دې دا واحد واقع ده چې په یو وخت باندې د امریکا استرالیا پورې او د یورپ نه تر چین او منګولیا پورې ټول انسانیت په دې نه متاثره دی نو د دې ډېر همګیر هم پهلو اثرات دي او په فرد باندې په خاندان باندې په باندې او سیاست باندې تجارت باندې
بین الاقوامي تعلقاتو باندې، تعلیم باندې، د ژوند په هر شعبه باندې د فرد نواله تر بین الاقوامي تعلقاتو پورې یو ډېر همغږي پهلو اثرات دا د کورونا پین دا په انسان باندې کړی. کوم چې دا وبا ده زما د خبرې سره اتفاق دا یو انټرنیشنل چیلنج دی او انټرنیشنل کمیونټي با په کلیکټیو ایفورټس باندې د جواب ورکړي. د یو پارټي په سکیم نه ده، د یو ملک ریاست په سکیم نه ده، دا د ټول انساني برادرۍ یو مشترکه چیلنج دی او هغه په شریکه باندې کلیکټیو ایفورټ د دې جواب ورکول شي. یا تاسو جاری کړی ده ټول خبرو سره زما اتفاق دی. یو څو څیزونه به پکې زه ایډ کوم. زما دا درخواست چې کوم ستاسو منتظمین دي هغې یو څو خبرې چې کوم زه ایډ کوم اضافي هغه نوټ کړي او هغه بیا اعلامي حصه جوړه کړي. لومړی خبره خو دا ده چې حکومت وخت ضایع کړی. سکندر خان که ستاسو اجازه دي زه به په اردو کې دا باقي خبرې وکړم چې دا ټولې دنیا ته او باقي پاکستان ته هم دا خبره بیا په اسانه باندې ورسېدی شي او میډیا لپاره هم سهولتي پکې. ستاسو په اجازت سره جی سکندر خان ستاسو اجازت سره आवाज राजी सिकंदर खान? बिल्कुल बिल्कुल वाई जी उर्दू के। अब मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूं कि हुकूमत बहुत ज्यादा ताखीर का शिकार हो गई है. हुकूमत को मौका मिल गया था कम से कम 1.5 से लेकर 2 महीने तक कि वो प्रॉपर तरीके से अरेंजमेंट करते, तैयारियां करते, अपने बॉर्डर्स को मेंटेन करते, अपने एयरपोर्ट्स को मेंटेन करते, अपने हेल्थ वर्कर्स को इक्विप करते, डायग्नोस्टिक किट्स का इंतजाम करते, पीपीई का इंतजाम करते, लोगों को एजुकेशन अवेयरनेस देते. लेकिन हुकूमत ने वो 1.5 महीना कर दिया और जो तय का अमल था वो तैयारी प्रॉपर तरीके से वो नहीं कर सके और ना वो बॉर्डर को मेंटेन कर सकें, ना वो एयरपोर्ट्स को मेंटेन कर सकें और ना प्रॉपर तरीके से जो करंटीना सेंटर्स हैं, जो उसकी फिलॉसफी है और जो उसके एसओपीज हैं उसके मुताबिक वो करंटीना सेंटर का इंतजाम जो है वो नहीं कर सके हैं. इसके एक कोताही कमजोरी तो हुकूमत ने की है और उसकी वजह से हमें और मुल्क को उसका काफी नुकसान जो है वो हो चुका है. इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें नजर आ रहा है कि हुकूमत एक होलिस्टिक अप्रोच के साथ इस पेंडेमिक को डील नहीं कर रही. हुकूमत वो हाफ मेजर्स के जरिए से इस पेंडेमिक को डील कर रही है और हुकूमत मिक्स मैसेजेस वो दे रही है. उनका कोई एक नेशनल जिसको आप कह सकते हैं कि एक्शन प्लान हो, नेशनल एक्शन प्लान हो, वो नहीं है. और उसमें इंट्रा पार्टी कंसल्टेशन होनी चाहिए और फिर एक नेशनल एक्शन प्लान इस पेंडेमिक को डील करने के लिए वो होना चाहिए जिसमें तमाम पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम हो, जिसमें रियासती इदारे हों, जिसमें मीडिया हो, जिसमें एक्सपर्ट्स हों और वो सब अपने इनपुट पूल करके एक नेशनल एक्शन प्लान तरतीब दें और फिर कलेक्टिवली इस इम्तिहान और आजमाइश से कौम को निकालने की कोशिश करें. तो ये चीज जो है वो हुकूमत नहीं कर सकी. कभी कहते हैं शटर डाउन है, कभी कहते हैं ये लॉकडाउन है, कभी कहते हैं जुज़वी लॉकडाउन है और एक जिसको कह सकते हैं ना कि मिक्स मैसेजेस हैं और जो हाफ मेजर्स हैं और जो हैज़र्ड और एडहॉकिज्म की बुनियाद पर चीजों को चलाना है. तो मैं समझता हूँ ये इतना बड़ा कैलेमिटी है कि इस अंदाज से इसको डील नहीं किया जा सकता. तो हुकूमत की एक नाअहली और नालायकी तो ये है कि अभी तक हुकूमत जो है वो पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम को, रियासती इदारों को, मीडिया को, इंटेलेक्चुअल्स को, एक्सपर्ट्स को वो एक जॉइंट प्लेटफॉर्म दे के एक होलिस्टिक अप्रोच के साथ एक नेशनल एक्शन प्लान वो नहीं दे सके हैं. तो बहरहाल अभी तक अगर नहीं दे सके तो अब हुकूमत को देना चाहिए. ये हुकूमत की बस का काम नहीं है, एक पार्टी के बस का काम नहीं है. जब तक पूरी कौम कलेक्टिवली इसका वो नहीं करेगी तो उस वक्त वो नहीं हो सकते. तो एक चीज तो है. दूसरी चीज ये है कि जो टेस्टिंग कैपेसिटी है उस पर बात आई है, मैं उससे इत्तेफाक करता हूँ. डॉक्टर अताउर रहमान जो साइंटिस्ट हैं वो कहते हैं कि 40 से लेकर 50,000 तक रोजाना टेस्ट होने चाहिए. तब हमें पता चलेगा कि इसकी वॉल्यूम कितना है और हम कैसे इससे निपट सकते हैं.
इस वक्त जो टेस्टिंग कैपेसिटी है वो अभी तक पूरे पाकिस्तान में 30,000 टेस्टिंग हुए हैं, जबकि रोजाना वो 40 से लेकर 50,000 तक टेस्ट होने चाहिए। तो ये अगर मरीज कम हैं कोरोना के, तो उसकी वजह ये है कि टेस्ट ही नहीं है, डायग्नोस्टिक किट्स नहीं है, जिसकी वजह से वो मरीजों का पता नहीं चल रहा। और जब मरीजों का पता नहीं चल रहा, क्लस्टर का पता नहीं चला सकते, उनको लोकेट नहीं कर सकते, तो आप इसको कंटेन नहीं कर सकते इस पेंडेमिक को। इसलिए हुकूमत बड़ी सुस्ती से, मुजरिमाना गफलत से काम ले रही है। ये क्रिमिनल नेग्लिजेंस है। हुकूमत को फौरी तौर पर अपनी टेस्टिंग कैपेसिटी ये 40 से 50,000 तक पर डे बढ़ाना चाहिए, और इसके लिए डिस्ट्रिक्ट और तहसील लेवल पर वो टेस्टिंग फैसिलिटी की जो है वो सहूलत देनी चाहिए। इसके बगैर हम इसको नहीं कर सकते। और ये केपी के अंदर सिर्फ एक लेबॉर्ट्री है, 3.5 करोड़ आबादी है, पूरा फाटा है, साबिका फाटा उसके अंदर शामिल है, सिर्फ एक लेबॉर्ट्री है। ये जुल्म है खैबर पुख्तनख्वा के। ये पाकिस्तान का वाहिद सूबा है जिसमें सिर्फ एक लेबॉर्ट्री है, बाकी तमाम सूबों में एक से ज्यादा लेबॉर्ट्री है। तो ये जुल्म हो रहा है खैबर पुख्तनख्वा के साथ। वफाक में भी पार्टी की हुकूमत में, सूबे में भी पार्टी की हुकूमत है, उसके बावजूद पूरे सूबे में सिर्फ एक लेबॉर्ट्री, जिसकी रोजाना की बुनियाद पर जो कैपेसिटी है टेस्टिंग की वो लेस देन 1,000 है, लेस देन 1,000 है। तो मैं समझता हूं कि फौरी तौर पर डिस्ट्रिक्ट और तहसील सतह पर इसको करना चाहिए। एक और चीज जिसकी बात आई है कि जो आपका हेल्थ वर्कर्स है, डॉक्टर्स है, पैरामेडिकल स्टाफ है, नर्सिंग स्टाफ है, एम्बुलेंस के ड्राइवर्स हैं, यहाँ के आपके जो सफाई का स्टाफ है हॉस्पिटल्स का, चौकीदार हैं हॉस्पिटल्स का, ये आपके फ्रंट लाइन वॉरियर्स हैं। सबसे पहले अपने इस फ्रंट लाइन वॉरियर्स की सेफ्टी को इंश्योर करें, और वो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट किट के जरिए से होगा। पहली चीज जो हमें फौरी तौर पर बड़े पैमाने पर दरकार है वो है टेस्टिंग कैपेसिटी क्वालिटी, और दूसरी जो है वो पीपीई का बड़े पैमाने पर। आपको यह हैरत होगी कि हम अपने डॉक्टर्स के ऊपर लाठीचार्ज कर रहे हैं। दुनिया भर में डॉक्टर्स को गॉड ऑफ ऑनर दिया जा रहा है, हीरोज का दर्जा दिया जा रहा है, और हम उनके ऊपर शेलिंग करते हैं, लाठीचार्ज करते हैं, एफआईआर दर्ज करते हैं, गिरफ्तारियों को करते हैं और जेलों के अंदर बंद कर देते हैं। ये हुकूमत को माफी मांगनी चाहिए। इससे बहुत गलत मैसेज हमारे इन फ्रंट लाइन वॉरियर्स को गया है। तो ये जो हमारी फ्रंट लाइन है इसको आप इंश्योर करें, और वो पीपीई के जरिए से होगा। कल एनडीएमए के जो चेयरमैन है जनरल अफजल, उनका बयान आया था कि अभी तक खैबर पुख्तनख्वा ने सामान का तकाजा ही नहीं किया है, और अब उन्होंने सामान का तकाजा शुरू कर दिया, तो हम ये सामान फौज के जरिए तकसीम करेंगे। ये नो कॉन्फिडेंस है हुकूमत पर। ये इस बात का सबूत है कि हुकूमत ना अहल है, नालायक है, इनकैपेबल है, और ये इस पेंडेमिक से निमट नहीं सकती। इसलिए अभी तक तो इन्होंने एनडीएमए से मुतालिबा नहीं किया, और अब जब मुतालिबा किया है तो एनडीएमए कहता है कि हम इनको नहीं दे सकते, कि हम फौज के जरिए से बराह रास्त अजला को देंगे, सूबाई हुकूमत के हवाले नहीं करेंगे। तो हमारी जो फ्रंट लाइन वॉरियर्स हैं इनको रिस्पेक्ट भी देना चाहिए। ये हमारे हीरोज हैं, खा वो उसामा रियाज हो गिलगित के, हम उनको सलाम पेश करते हैं शहीद, खा वो अब्दुल कादर सोमरो, हमारे तर के नेमतुल्लाह खान शहीद हॉस्पिटल के एमएस, हम उनको सलाम पेश करते हैं, शहादतों को फरमाएं। इनको पाकिस्तान का आला तरीन सिविल एजाज जो है वो देने चाहिए, वो डॉक्टर्स जो इस तरह से लड़ते हुए अवाम की तापुज में शहीद हो गए हैं। एक और चीज जिस बात को मैं समझता हूं, क्या दरखास्त करूंगा कि इसको जरा गौर से सुना जाए, कि जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के मुताबिक 60% जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं वो बंद हैं, और 40% जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं वो जुज़वी तौर पर खुली हैं। 60% मुकम्मल बंद हैं और 40% जुज़वी तौर पर खुली हैं, जिसमें ऑटो, टेक्सटाइल, इंजीनियरिंग, सीमेंट और केमिकल्स की इंडस्ट्री बहुत बुरी तरह मुतासिर है। इसी तरह जो कारोबार है वो रिटेल का कारोबार बुरी तरह मुतासिर है, ट्रांसपोर्ट का कारोबार बुरी तरह मुतासिर है। वर्ल्ड बैंक की हालिया सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में कुल वर्क फोर्स है 7.5 करोड़ मजदूर हैं। इनमें से 1 करोड़ मजदूर बेरोजगार हो चुके हैं। इन 7.5 करोड़ मजदूरों को $8 अरब की तनख्वाह दी जाती है। $8 अरब वॉल्यूम जो है कमाते हैं। इसमें अगर 1 करोड़ मजदूर बेकार हो गए, बेरोजगार हो गए, इसका मतलब है $1 अरब हुकूमत को हर माह वो मजदूरों के लिए मुख्तस करना चाहिए। तब हम इसके जो माशी एस्पेक्ट है उससे हम निपट सकते हैं। लेकिन हुकूमत सिर्फ 3,000 रुपए दे रही है। 3,000 रुपए में क्या होगा? हुकूमत ने अभी तक ना बिजली के बिल माफ कर दिए हैं,
ना गैस के बिल माफ कर दिए, उसको डिले कर दिया है, उसमें कोई कंसेशन नहीं दी, और सिर्फ 3,000 रुपए। इसलिए मैं ये मुतालबा बिल्कुल करता हूं, आप लोगों ने भी किया है, कि 15,000 रुपए पर मंथ होने चाहिए, और आइंदा 3-4 महीनों के लिए गैस के बिल और बिजली के बिल, खुसूसन जो पावर्टी लाइन से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं, उनके ये बिल जो 200 यूनिट तक इस्तेमाल करते हैं, उनको माफ करना चाहिए। जो तेल की कीमतें हैं, इस वक्त गुज़िश्ता 30 साल में सबसे कम कीमत पर, लेवल पर, सतह पर वो तेल की कीमतें आ चुकी है। फौरी तौर पर 60 रुपए फी लीटर ये तेल की कीमतों पे लाना चाहिए, ताकि आवाम को इसमें रिलीफ मिले। और इसके साथ साथ ये जो बात आई है आपके एलानिये में, इससे थोड़ा सा मुझे इख्तिलाफ है कि सूद को सिंगल डिजिट में कर लें। सिकंदर खान शेरपाव साहब, अमेरिका जैसे मुल्क में सदर ट्रंप ने इमरजेंसी मीटिंग करके इंटरेस्ट रेट जीरो कर लिया। सूद का एक एस्पेक्ट तो माशी है, दूसरा एस्पेक्ट अल्लाह और रसूल के साथ जंग है, ईमानी पहलू है, इस्लाम का पहलू है इसका। इस्लाम टाइम सेविंग है, इंसानियत के लिए निजात है। इसलिए सूद अल्लाह की गजब को दावत देता है, अल्लाह और रसूल के साथ जंग है। फौरी तौर पर इंटरेस्ट रेट जीरो की जाए और सूद को खत्म कर दिया जाए। अगर जापान जीरो इंटरेस्ट रेट पे है, अमेरिका जीरो इंटरेस्ट रेट पे है, पाकिस्तान जिसके दस्तूर में लिखा है कि सुप्रीम ला कुरान और सुन्नत होगा, वो क्यों सूद को खत्म नहीं कर सकते? सूद की मौजूदगी में हम अल्लाह की रहम को, अल्लाह की करम को, उसकी रहमत को मुतवज्जो नहीं कर सकते, इसलिए इसको खत्म करना चाहिए। एक और बात, मैं अपनी बात को मुख्तसर करते हुए, एनजीओ बहुत बड़ा काम कर रही है। सिर्फ अल खिदमत फाउंडेशन ने इस वक्त 70 करोड़ रुपए के ये वेंटिलेटर्स की सूरत में, किट्स की सूरत में, पकाए पकाए खाने की सूरत में, फूड राशन की सूरत में, एम्बुलेंस सर्विस की सूरत में और दूसरी खिदमात की सूरत में 70 करोड़ रुपए इस वक्त खर्च किए हैं। ये एनजीओज आपका एक बहुत बड़ा सेक्टर है। हुकूमत को चाहिए कि इसको एक कॉमन प्लेटफॉर्म दे, इसको कोऑर्डिनेट करे, इसको एरिया हवाले करें, इसकी सरपरस्ती करें, इसके पैट्रोनाइज करें, इसको इंकरेज करें और इनकी दिलजोई करें। ये है तो तमाम एनजीओस को, हुकूमत को चाहिए कि उनको एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म दे और उनको वो एक इनकरेज करते हुए उनको ओवरलैपिंग से वो बच जाएं और उनको कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स के जरिए से हुकूमत काम मिलाए। मिडल ईस्ट के अंदर जो हमारे मजदूर हैं और मलेशिया के अंदर, वो बेचारे वहां जो दिहाड़ीदार योमिया उजरत पे काम करते थे, वो बेरोजगार हो गए हैं। वहां पे लॉकडाउन है, कर्फ्यू है, उनके पास कुछ नहीं है खाने के लिए। हुकूमत को चाहिए कि फौरी तौर पर जो मलेशिया और मिडिल ईस्ट में हमारे मजदूर हैं बेचारे, ये हमारे हीरोज हैं, हमारे फॉरेन एक्सचेंज इनकी वजह से। इन्होंने पाकिस्तान की ज़रिए मुबादला में $20 अरब पाकिस्तान का एक्सपोर्ट है और $20 अरब फॉरेन रिमिटेंसेस हैं। ये बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन उन्हें हमेशा पाकिस्तान की खिदमत की है। तो मलेशिया में जो मजदूर हैं और मिडिल ईस्ट में जो मजदूर हैं, हुकूमत फौरी तौर पर एक तो अपने सफारत खानों को मुतहर्रिक करें, वहां उनको इमदाद पहुंचाएं, दूसरा उनको पाकिस्तान ट्रांसपोर्ट करें। अल खिदमत फाउंडेशन खुद उनके लिए क्वारंटाइन सेंटर जो है, क्वारंटीना सेंटर जो है वो बना सकता है, हुकूमत को सपोर्ट दे सकती है। फौरी तौर पर वो जो दिहाड़ीदार हैं, योमिया उजरत पे काम करने वाले हैं, जो मजदूर हैं, जो वहां फंसे हुए हैं, जिनके खाने के लिए कुछ नहीं मिलता, खा वो मलेशिया के हो या मिडिल ईस्ट के हो, उनको वहां इमदाद सफारत खानों के जरिए से दे और उनको पाकिस्तान जो है वो मुंतकिल करें। जेलों की बात की गई है, मुझे बिल्कुल इससे इत्तेफाक है, वहां टेस्टिंग फैसिलिटीज होनी चाहिए और वो रियासत के रहम करम पर है। जितने भी जेल्स हैं इस वक्त 54,000 कैपेसिटी हमारी जेलों की, 77,000 कैदी हैं हमारे जेलों में। 54,000 कैपेसिटी वाले जेलों में 77,000 कैदी हैं। ओवर क्राउडेड है हमारे जेल। जो पिटी केसेस में मेरी हुकूमत से दरखास्त है उनको रिहा किया जाए, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी और चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से भी उनको रिहा किया जाए। और जो वहां पे हैं, हुकूमत और रियासत उनकी सेफ्टी को भी इंश्योर करें और वहां पे उनकी जो टेस्टिंग फैसिलिटी है वो भी उनको दें। और इसी के साथ मैं आफिया सिद्दीकी की बात भी करूंगा। इस वक्त कुराए अर्श पे जो सबसे ज्यादा कोरोना की वबा है वो अमेरिका के अंदर है। बहुत बड़े पैमाने पर इस वक्त अमेरिका में अवाम मुतासिर हैं और वहां जेलों के अंदर भी कोरोना की वबा फैली हुई है। आफिया सिद्दीकी पाकिस्तान की बेटी है, बेगुनाह वहां उसको कैद किया गया है। 17 साल उसके अमेरिका की कैद में हुए हैं और जेलों के अंदर वहां पे कोरोना वायरस फैल चुका है। वजीर आजम ने खुद कौम से अपनी इलेक्शन कैंपेन में वादा किया था कि मैं जब आऊंगा इक्तिदार में तो 100 दिनों के अंदर अंदर आफिया सिद्दीकी को पाकिस्तान वापस लाऊंगा। बेगुनाह है, खुद वजीर आजम ने एतराफ किया है,
बार बार ये कहा है, इस बात को तस्लीम किया है, एक्सेप्ट किया है कि वो बेगुनाह है। वो इस वक्त सबसे मुश्किल हालत में है, वहां कोरोना जेलों के अंदर फैल चुका है। बेगुनाह पाकिस्तान की बेटी है आफिया सिद्दीकी को, जो 17 साल से अमेरिकी कैद में है, वजीर आजम साहब ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर फौरी तौर पर अपने फॉरेन ऑफिस को मुतहर्रिक करके उसको पाकिस्तान लाया जाए। और आखिरी बात करके मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करूंगा कि देखें, इसकी मुख्तलिफ तौज़ीह पेश की जा रही है, लेकिन हमें इस मौका पर यह नहीं भूलना चाहिए कि ये अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान और आजमाइश है। और मेरी भाइयों ने बात की, दीनी जुमातें न सिर्फ हुकूमत के साथ सपोर्ट कर रही है, हुकूमत के साथ ताउन कर रही है, यहां तक कि तबलीगी जुमात वालों ने अपनी मराकिज जो हैं वो करंटीना सेंटर डिक्लेयर कर दिए हैं। मुकम्मल ताउन दीनी जुमातें कर रही है, न सिर्फ ताउन कर रही है बल्कि रिलीफ और वेलफेयर के काम में दीनी जुमातें फ्रंट लाइन पे है, सबसे आगे हैं। लेकिन हुकूमत एक तो तबलीगी जमात के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा कर रही है, मीडिया ने जो किया है, जो सेकुलर लॉबी ने किया है, मैं इसकी मजम्मत करता हूं। और मैं पाकिस्तानी कौम से आपके इस कॉन्फ्रेंस के तवज्जुह से अपील करता हूं कि वो रुजू इल्लाह, अल्लाह के साथ जुड़ जाएं, अल्लाह की दीन के साथ जुड़ जाएं, कुरान और सुन्नत के साथ जुड़ जाएं, अल्लाह की रहमत को अपनी तरफ मुतवज्जे करें, तौबा हम का एहतमाम करें, इस्तिग़फ़ार का एहतमाम करें, इनफिरादी और इज्तिमाई तौर पर तौबा और इस्तिग़फ़ार का एहतमाम, और उसके साथ साथ रुजू इल्लाह, अल्लाह की तरफ दौड़ना, अल्लाह के साथ जोड़ना, इस्लाम के साथ जोड़ना। इसके नतीजे में अल्लाह की रहमत को, अल्लाह की करम को हम मुतवज्जो कर सकते हैं और हम इस वबा से वो बच सकते हैं। उसके साथ साथ ये जो बैंकों के अंदर अब ये दे रहे हैं, मैंने कल भी देखा, आज भी देखा, डॉन अखबार की फ्रंट पेज के ऊपर तस्वीर है कि बैंकों के अंदर जो SOPs हैं और जो गाइडलाइन है WHO की और जो प्रोटोकॉल है, उसको बिल्कुल पांव तले रूंधा जा रहा है। लोग सोशल डिस्टेंस का बिल्कुल ख्याल नहीं रख रहे हैं। ये हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो इसका एहतमाम करें कि कम से कम बैंकों के अंदर जो आए हैं अपनी जरूरियात के लिए, वो वहां सोशल डिस्टेंस का काम करें और जो WHO के गाइडलाइन है, प्रोटोकॉल हैं, उसको फॉलो करें। मैं एक दफा फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूं और उम्मीद रखता हूं कि ये मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस इस वबा से निपटने के लिए शऊर और आगाही देने और हुकूमत को मुतवज्जे करने के लिए एक बुनियाद साबित होगी। बहुत शुक्रिया। मेहरबानी मुश्ताक से तफसील फसल ډېر ښې خبرې وکړې تاسو د تبلیغي جماعت حواله سره خبرو کړ دا موږ په اعلامیه کې شامل کړی دا او زیات تاسو کوم خبرې دی هغه پای کې انکلوډ کیږي زه انجینیر همایون خان ته خاص کوم چې د پیپلز پارټي په نمائندګۍ باندې هغه خپل خبرې وکړي تاسو او کانفرنس کې موجود ټول مرګرو ته په جمع باندې السلام علیکم تاسو आवाज راځي سکندر خان आवाज راځي خبر جاری ساتي خپل جی سکندر خان تاسو مشکور یم تاسو په دې اهم موقع باندې د کانفرنس انعقاد وکړو او زموږ په دې وطن کې په دې پوره دنیا کې چې کوم وبا راغلی ده داغه څنګه مخنیوي وشي دا زمونږ د ټولو سیاسي ګوندونو یو فرض جوړیږي زمونږ قسمتي دا ده आवाज نه راځي سکندر خان आवाज راځي سکندر خان ستاسو جوړیدل ته کې دوه ډیوایسز اون دي جی هغه د وچن لګ اکو راځي نور اسه आवाज راځي لګیا دي جی نو اوس आवाज هغه شانت کلیر نه دی اردو ہے یہ ڈیوائس आवाज تو کلیر دی اس راځي بالکل جی جاری سکندر خان السلام علیکم تاسو او تاسو په خاطر باندې د ټول ملټي کانفرنس مرګري موجود چې کوم دي ټول ته سلام وایم او تاسو مشکور یم چې په داسې اهم موقع باندې تاسو د دې کانفرنس انعقاد وکړو زه تاسو مشکور یم چې تاسو په دې اهم موقع باندې د کانفرنس انعقاد وکړو
تفصیلا خبرې وشوې د ملګرو. ما ته داسې ښکاري سکندر خان تاسو اواز نه راځي زما خیال دی. سکندر خان تاسو اواز راځي جاری ساتئ. زه ستاسو انتهایی مشکور یم. دا یو ډېر اهم موقع ده، په دې باندې موږ ملګري نن راغونډ شو. خو بدقسمتي زموږ دا ده چې کله داسې صورتحال جوړ شي نو خلک ګورنمنټ ته ګوري او د ګورنمنټ مشرانو ته ګوري. خو زموږ د دې قوم بدقسمتي به وي چې داسې خلک ناست دي چې د هغو په خپله خبره کې یووالی نه او په خپله خبره باندې ولاړ نه. زموږ موجوده حکومت، مرکزی حکومت، تاسو ګورئ چې پرایم منسټر صاحب کله یو خبره کوي، کله وایي چې لاک ډاون به نه کوم، خو په صوبو کې لاک ډاون کیږي. مرکز او صوبې په یو پیج باندې نه دي. نن بدقسمتي ده څنګه چې مشتاق صاحب یا زما نه مخکې ملګرو خبره وکړه چې په دې وخت کې یو ټایم پاکستان ته میلاو شو چې دو د اکوپمنټس بندوبست هم کړی وي، دو پراپر چیکنګ هم کړی وي. دا وبا څنګه چې ایکسپرټس وایي چې دا د هوا نه پیلاویږي بلکې د ډسټنس کمیدو دپاره یا یو بل سره د نزدېکت نه پیلاویږي. نو که فرض کې دا په دې ټایم کې حکومت چې کوم خلک بهر نه راتلل د هغو پراپر چیکنګ شوی وي، د هغو ټیسټ شوی وي او بیا اویرنس پیدا شوی وي چې داسې یو وبا به راځي. خو بدقسمتي دا چې هغه اویرنس هم حکومت پیدا نه کړی شو. خبرې ټولو ملګرو ډېر تفصیلا وکړې. دوه درې ایشوز داسې به زه پوینټ آوټ کوم اډیشنلي چې یو که تاسو ګورئ پرایم منسټر صاحب د اساس پروګرام په نوم باندې دغه شروع کړی چې موږ اساس انفیکټ دا اساس پروګرام نه دا هم بېنظیر انکم سپورټ پروګرام هغه کم پاتې قسطونه چې کم دي هغه ورکړي کېږي. او که تاسو وګورئ BISP آفیسز کې داسې رش جوړ دی چې موږ په خپله د وبا پیلاولو یو موخه جوړو. او بیا حکومت هم د تمب امپریشن پابندي ایون په آفیسز کې دو سٹارټ کړو چې تمب امپریشن به دغه کو بایومیټریک دپاره چې آفیس ته سړی راځي خپل حاضري به لګوي. خو د دې په وجه باندې حکومت دغه تمب امپریشن هم ختم کړی دی چې یاره دا وبا پیلاو نشي. خو بدقسمتي دا ده چې دغه BISP آفیسز کې د دغه BISP دا کوم وظیفه چې ورکړی کېږي هغې لپاره تمب امپریشن کمپلسري ګرځولی دی. نو آیا مونږ خو دا وبا ریسټرین کوو نه بلکې دا وبا مونږه نوره هم سیوا کوو. د هر زنانه سره د BISP کم بینیفیټري چې کوم ده نو هغو سره خپل کارډ ATM کارډ پکار دا ده چې دغه رش کمیدو او دا وبا پیلاویدو نه بچ کېدو دپاره هم دغه بینکونو ته چې مخکې څنګه BISP بینیفیټریز پیسې اخیستې چې هغه شانتې هغه پیسې ورته میلاویږي. زه ستاسو مشکور یم. تاسو هم نور پارټیسپینټ هم د سند ګورنمنټ د اقداماتو یو تعریف کړی دی او موږ په هغې کې د ټول دغه لکه الخدمت فاونډیشن د چیپا د ED د ټولو دغه کو چې هغه طریقې سره سامان کور ته رسي ډیزربینګ خلکو ته سامان کور ډور سټیپ ته رسي نو هغه رش نه جوړېږي. په دې چې څومره رش دا خو سوشل د دې دا وبا به څنګه کنټرول کېږي؟ سوشل ډسټنسنګ پیدا کوو. نو چې کوم ځای کې ته یو ځای کې خلکو ته وایي چې فلاني ځای کې به تا ته امداد میلاویږي نو هلته به خامخا وږي خلک یا ضرورتمند خلک به ځي او هلته به د خپل ځان لپاره دغه کوي. نو زموږ خپل دا خیال دی چې حکومت دې هم یو داسې طریقه وکړي چې د خلکو ته مرکزي حکومت یا صوبایي حکومت که چاته د امداد دغوي نو چې هغه ټول سټیپس باندې هغو ته میلاویږي بجای د دې چې یو رش جوړېږي او موږ دا وبا انکرج کوو. د دې سره دلته یو زموږ دغه دی خو ورسره افغان ریفیوجیز هم زموږه دلته آباد دي. پکار ده چې په هغه کیمپس کې دې هم دا وبا سکندر خان تاسو ته اواز نه راځي زما خیال دی. تاسو ته اواز نه راځي سکندر خان؟ راځي لګیا دی، اواز بالکل راځي. یا پکار ده چې هلته دې هم د
دغه وشي چیکینګ وشي چې آیا اصل نه چې دغه کیمپونو یا زموږ دغه رونو کې هم داسې هغه اویرنس پکار دی. نو حکومت خو اویرنس څه په دغه کړي، خو زه د دې کانفرنس په وساتت سره ټولو سیاسي ګوندونو مشرانو ته دا درخواست کوم چې هغه دې څنګه چې د دبليو ایچ او یو ریکوزیټ سټانډرډ دی چې هغه دې هم په خپل علاقايي ژبو کې خلکو ته یو اویرنس تھرو ویډیو تھرو د فیسبوک یا ټویټر یا داسې دغه په وجه باندې هغه دې هم خلکو ته پیغامونه ورکړي چې زموږ د رونه چې کوم اویر نه دي نو چې هغه هم اویر شي. د کانفرنس په دغه باندې به تاسو دا هم یو درخواست کوم. څنګه ما خبره وکړه چې بدقسمتي دا ده چې ګورنمنټ خو د اساس پروګرام نوم ورکړی دی، خو دا هم د اساس پروګرام نه دی. پرایم منسټر لګیا دی دروغ وایي خلکو ته، قوم دوږه کوي چې موږ اساس پروګرام شروع کړو، حالان کې موږ ته ذکر وکړو چې دا د بیا یې بینیفیشریز دغه دي. داسې زموږ چې کوم فور فرنټ باندې لګیا دي ډاکټرز، پیرامیډیکل، لاین فورس ایجنسیز، پکار دی چې څنګه مشتاق خان خبر وکړه چې د اول نه یو میاشت یو نیمه یو ګیپ دوته ملاو شوی چې دغه خلکو د فرست فور فرنټ باندې لګیا دي، نو چې هغه ته هم دا کټس ملاو شوی وي چې هغه په خپل یاره کې نه وي. د دې سره سره زه خو به ټولو مونږ څنګه ووایو چې د حکومت د بې احتیاطۍ د وجې نه، د حکومت د هټ درمۍ د وجې نه نن دا وبا په دې وطن کې پیلاو شوې ده. څنګه چې زمانه مخکې هم خبره وشوه د تافتان کې چې څه زموږ د ظاهرینو سره څه طریقې سره هغو یو ځای شوه او هغو دا چې کوم افیکټ خلک وو هغه یې د ان افیکټډ سره هم دغه کړه او هغه ټول افیکټ شوه. نو دا د حکومت د غلطې پالیسیو د وجې نه دا شیزونه روان دي. نو زه خو اعلامیه کې چې نورې څه خبرې ما تاسو آفس ته انټیمیټ کړي هم دي چې دا ورسره ایډیشن وشي. په اخر کې زه ستاسو او ستاسو د ټولو ملګرو یو ځل بیا هم شکریه ادا کوم او ستاسو شکریه بالخصوص چې په دې وخت کې تاسو دا کانفرنس انعقاد وکړو. ډېره مهرباني. ډېره مننه همایون خان، ستاسو بالکل تجاویز ټول موږ ته را رسېدلي دي او هغه موږ په کې انکورپوریټ کوو کېږو او انشاءالله هغه به په دې اعلامیه کې موجود وي. زه د جی یو آی صوبایي امیر سینیټر عطاالرحمن صاحب ته خواست کوم چې هغوی خپل خبرې وړاندې کړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. زما ډېر قدرمند او عزتمند د دې مجلس مشره جناب سکندر شیر خان صاحب، نور زمونږ د پارټو مشران ټولو ته زما سلام. زما قدرمند او عزتمندو مشرانو، تاسې چې کوم مجلسونه وکړل یقینا د دې وخت د تقاضا او د دې مجلس د تقاضا مناسب و. زه د خپل مجلس نه مخکې د سکندر شیرپاو صاحب ډېر زیات د زړه د تل نه شکریه ادا کوم او د سره سره د ټولو ملګرو مشکور او ممنون یم. سکندر شیرپاو صاحب نه به اجازت غواړم که ما ته تاسو اجازت وکړئ که خبرې په اردو کې وشي نو ما ته به هم لږ اسانه وي او د خلکو ته به هم دا پیغام ډېر په ښه طریقې سره ورسیږي. بالکل. بسم الله الرحمن الرحیم. सिकंदर शेरपाव साहब, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त ये बीमारी या ये वबा जो है ये पूरे दुनिया के लिए और पूरे हमारे मुल्क के लिए एक ख़तरनाक सूरत इख्तियार कर चुकी है। लेकिन हमारे मुल्क के और हमारे आवाम की बदकिस्मती ये है कि एक तरफ हमारा कोरोना वायरस जो है, दूसरी तरफ हमारे हुक्मरान इस कौम के दुश्मन बन चुके हैं और वो भी इस वायरस से इस मुल्क और कौम के लिए कोई कम खतरा नहीं है। इस वक्त जिस तरीके से अपोजिशन की जमातों ने या दीगर तमाम मकतब फ़िक्र के लोगों ने तमाम इख्तिलाफात को एक तरफ रख कर कौम व मिल्लत के यकजहती के लिए
ताउन का हाथ बढ़ाया है और जिस तरह कौम को यकजा करने या एक प्लेटफार्म पर लाने के लिए एक मस्बत कदम उठाया था, हुकूमत को चाहिए था, हुक्मरानों को चाहिए था कि वो उससे फ़ायदा उठाती मुल्क और कौम। लेकिन आपने देखा कि बजाय इसके कि वो मुल्क और कौम के फ़ायदे की बात करते, वो आज भी अपनी सियासी स्कोरिंग करने के उसमें है और इस वक्त भी उनको मुल्क और कौम का कोई फिक्र नहीं है। वो अपने सियासी कद काठ बढ़ाने के लिए या अपने हलकों को बढ़ाने की बातें कर रहे हैं। तो ये मेरे ख्याल में उससे ज़्यादा खतरनाक चीज़ है जो वायरस के ज़रिए से इस मुल्क में एक खतरे का अलार्म बजाया गया है। दूसरी गुजारिश ये है कि यकीनन इस वक्त वायरस जो है वो यकीनन एक खतरनाक चीज़ है, लेकिन उस से बढ़कर पूरे कौम को वहमी कर दिया गया है और पूरी कौम के अंदर एक खौफ व हरास ऐसा फैला दिया गया है कि नायद हासिल करना चाहते हैं या हमारे हुक्मरान उससे क्या फायदा हासिल करना चाहते हैं। बाहर के वो तो मुस्तकबिल में हमारे सामने आएगा कि क्या होना था, क्या हुआ है। इस वक्त जिस मुश्किल से हम गुजर रहे हैं और इस वक्त जिसकी हमें ज़रूरत थी कि हम कौमी यकजहती पैदा करते, हम कौम को यकजा करते, हम इसके खिलाफ एक कौम बनकर या एक हाथ बनकर लड़ते, हमारे अंदर इस वक्त भी उससे एक मनफी रवैया सामने आया है हुक्मरानों का, एक मनफी तरीक़ेकार आया है हुक्मरानों का कि उन्होंने इससे भी मज़हब को माफ़ नहीं किया और मज़हबी मुनाफ़रतों को फैलाने के उस रुख को लिया है और उसकी वजह से कौम के अंदर दरारें पैदा करने की कोशिश की है कि शिया सुन्नी के नाम पर कोई मुल्क में अफरा तफरी फैलाई जाए। इसी तरह तबलीगी जमात को जिस तरह मूरत इल्ज़ाम ठहराया गया, जिस आज भी मेरी रिपोर्ट या मुझे जो मालूमात आज मुयस्सर हुई हैं कि 15-20 दिन करतीना में रखने के बावजूद जबकि कोई बीमारी नहीं है, तबलीगी जमात के लोगों को महसूर रखा गया है और अब बजाय इसके कि उनको अपने घरों की तरफ रवाना किया जाए, उनको दूसरे सूबों की तरफ भेजा जा रहा है, दूसरे शहरों की तरफ भेजा जा रहा है। वो अपने गाँव, अपने घरों में जाना चाहते हैं, जबकि हुकूमत पंजाब मुसिर है कि नहीं हम इनको बलूचिस्तान भेजेंगे, हम इनको सिंध भेजेंगे। हमारी समझ में ये मंतिक नहीं आ रही कि क्या करना चाहती है हुकूमत, क्यों इसको रिलीफ नहीं देना चाहती, क्यों तबलीगी जमात के साथ एक मखसूस उसके तबके की वजह से यहाँ एक ऐसा रवैया रखा गया है, हमारी समझ से बालातर है। दूसरी गुजारिश ये करनी थी, मैंने तहरीरी तौर पर भी लिखा है आपको, अगर आप उसको इसमें शामिल करें कि इस वक्त जो तबलीगी जमात वालों के साथ नामुनासिब रवैया अपनाया गया है या मजहब को आड़ बनाकर जिस तरह के कौम को तकसीम करने की कोशिश की जा रही है, इसको फिलफौर बंद किया जाए। दूसरी बात मैं ये समझता हूँ कि हमारे तमाम साथियों ने बहुत सारे मशवरे दिए हैं और अच्छे मशवरे दिए हैं, लेकिन इस वक्त जो मशवरा दिया जा रहा है वो हम किसको दे रहे हैं? हुक्मरान टस से मस नहीं हो रहे, उनको इस चीज़ की फ़िक्र ही नहीं है, न कौम की फ़िक्र है, न उनको ये इस ज़िम्मेदारी का एहसास हो रहा है कि हम किस चीज़ के हुक्मरान हैं, हमारा काम क्या है। मेरे ख़्याल में इस वक्त हुक्मरानों में न संजीदगी है, न ज़िम्मेदारी का एहसास है। फिर इसके साथ-साथ जिस तरह पार्लियामेंट को भी एक तरफ करके रख दिया गया है और पार्लियामेंट से किसी किस्म का कोई फ़ायदा नहीं उठाया जा रहा है, बल्कि इसको कोरोना वायरस का नाम देकर पार्लियामेंट को भी यकमुश्त जो है यकसर नज़रअंदाज किया जा रहा है। मेरे ख़्याल में इसको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। पार्लियामेंट की ज़िम्मेदारियों में
آتا ہے کہ وہ اس وقت ایک کردار ادا کریں. اگر بینکوں کے سامنے لائن لگنے سے, ATM مشینوں کے سامنے لائن لگنے سے اور بغیر سہولیات کے قرنطینہ سینٹرز میں ازدحام کی وجہ سے کورونا نہیں پھیلتا, تو میرے خیال میں پارلیمنٹ کے باہر اگر تمام ممبران کے لیے ایک ٹیسٹ لیبارٹری ہو یا ایک اس طرح کا کوئی پروسیس ہو جس سے گزرنے کے بعد پارلیمنٹ کے اندر یہ لوگ جائیں اور وہاں پر اپنے قوم اور اس کی نمائندگی کریں. اس وقت پارلیمنٹ کا اجلاس, مشترکہ اجلاس بلانا چاہیے جس کی اپوزیشن ریکوزیشن بھی کر چکی ہے. صوبائی سطح پر بھی اپوزیشن کے ان رہنماؤں سے, ان قومی نمائندوں سے کام لینا چاہیے. اور پھر اس طرح جو چیزیں ہم قوم کے اندر مختلف, جس طرح میرے بھائی مشتاق صاحب نے بھی ذکر کیا کہ ہر پارٹی اور ہر NGO اپنے طرز پہ لگی ہوئی ہے اور یہاں پر اپنا خدمت کر رہی ہے, اگر اس کو منظم کیا جائے, اس کو منظم طریقے سے آگے بڑھایا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. لیکن اس وقت ان حکمرانوں کے ہوتے ہوئے میرے خیال میں یہ مناسب ممکن نہیں ہے کہ ہم کوئی منظم طریقے سے اس قوم کی خدمت کر سکیں. میں ایک بار پھر عرض کروں گا کہ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک قومی کانفرنس یا پارلیمنٹ کے ذریعے سے یا ویسے کوئی طریقہ اپنا کر قومی رہنمایان کو جمع کیا جائے, یا پھر اسی طرح ویڈیو جس طرح آپ نے ایک بہت بڑا کارنامہ اس وقت KPK میں انجام دیا ہے. میرے بھائیوں نے بہت سارے ذکر کیے کہ کیا کیا کمیاں ہیں. پورے صوبے میں صرف ایک سینٹر کا یا ایک معائنے کی جگہ ہونا یہ بھی بہت بڑی زیادتی ہے. لہٰذا میں اس وقت ان اداروں کو بھی اس طرف متوجہ کرنے کی کوشش کروں گا کہ جس کا میرے ساتھیوں نے کسی نے نام نہیں لیا, لیکن جو ہمارے مقتدر ادارے ہیں, جو ہر وقت اس قوم پر مسلط ادارے ہیں, ان کو اس قوم کے متعلق سوچنا چاہیے. اور یہاں میں ان بے گناہوں کا ذکر کروں گا کہ ہمارے آئے روز جتنے لوگ پریشان ہیں, کہ ہمارے وہ لوگ جو غائب ہو جاتے تھے اور مقتدر ادارے یہ کہتے تھے کہ ہم نے ان کو ایک طرف کیا ہوا ہے, پھر اس پر سپریم کورٹ کے فیصلے بھی آ چکے ہیں, تو ان کو اگر اپنے بچوں کی طرف چھوڑ دیا جائے تو یہ اس قوم پر بہت بڑا احسان ہوگا. وہ گمشدہ لوگ اگر اپنے گھروں کو پہنچ جائے, اسی طرح قیدیوں کو, وہ قیدی جن کے کچھ دن یا کچھ ماہ رہتے ہیں یا کچھ تھوڑا عرصہ باقی ہے, ان کو رہا کر دیا جائے. جیلوں میں جو بہت زیادہ تعداد بھر دی گئی ہے اس میں کمی ہوگی. میرے خیال میں یہ ہماری قوم پر بہت بڑا احسان ہوگا. میں ایک مرتبہ پھر آپ کا, تمام جماعتوں کا مشکور ہوں, اور ایک مرتبہ پھر آپ کے اس اجلاس کی وساطت سے مطالبہ کروں گا کہ پارلیمنٹ کا اجلاس بلایا جائے اور قومی رہنماؤں کا کوئی مشترکہ اجلاس بلایا جائے تاکہ اس پر کوئی اچھے, اور اس پر مقتدر اداروں کو سوچنا چاہیے. ہمارے حکمران اس سوچ کے قابل نہیں ہیں. میں آخر میں ایک مرتبہ پھر تمام بھائیوں کا اور آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ډېره مهرباني مولانا صاحب, ډېر مفصل او ډېر ښې خبرې تاسو وکړې, او دا واقعي ده چې د مشترکه د پارلیمنت اجلاس چې دی دې باندې ډېر لازمي پکار دی, او دا ډېر ښه پوینټ تاسو اوچت کړو. دا به انشاءالله دا به موږ په اعلامیه کې انکلوډ کړو. ستاسو نورې کومې خبرې چې دي هغه موږ ته را رسېدلي دي او هغه په اعلامیه کې موږ به انکلوډ کوو. فیصل خان که څه خبرې کول غواړي, معین خان وکړي, خو کوي نو فیصل خان ته تپاس کوو چې یو دو خبرې. بسم الله الرحمن الرحیم. سکندر خان, زه تاسو پارټۍ ته شکریہ کوم, مبارکباد هم پیش کوم چې تاسو دا نن خیبر پختونخوا آل پارټیز کانفرنس منعقد کړو. ما خو یو 2 پوینټونه ما تاسو په دې واتس اپ باندې غالبا ګروپ کې ولېږل. یو خدا چې پرایم منسٹر صاحب دا وایي چې یاره دا د دنیا پاکستان تاریخ ټول ستر پروګرام دی ریلیف. هغه ریکارډ دوسری پاره چې 2010 کې کله فلډ راغله, هغه ټایم حکومت چې دا 1,40,000 روپیز چې دا پر فیملی ورکړي, دا ورکړي لګیا دي تقریبا 12,000 ورکړي دي. هغه ټایم حکومت چې دا هغه کړو چې د میږي
25,000 روپۍ چې د فی فیملی ورکړو هغه ټایم 1,40,00,000 فیملیز وو تھرو نادرا او اوس نادرا باندې ډیټیل موجوده بل موږ دغه نه دا کنډم کو چې نن د بابر یعقوب چې کوم ایکس سیکریټری او د الیکشن کمیشن نن فیډرل منسٹر سټیټس باندې هغه چې دا د حکومت چې دا فیډرل منسٹر سټیټس ورکړو نن هغه اخته هغه ورکړی هغه سلند هغه کې هغه اخیسته دی او دا ما خیال چې دا د الیکشن ریګینګ چې هغه دا فرست هغه چې دا ورکړه دا تاسو زه شوم چې چیرمن فیډرل لینډ کمیشن with the status of federal minister بابر یعقوب صاحب دا مونږ د کوم ځای چې دا سیکریټری صاحب چې اوس ریسنټلی ریټایر شوی دی شاته الیکشن کې هم ډېر زیات رول دا الیکشن چې کوم ریګینګ چې کوم هغه دا هغه کې انعام ورکول لپاره کړی دا هم ډېر یو پوینټ د ماخه چې پولیټیکل پارټیز دا ریس کې مونږ په دې کې ما دغه دوه پوینټونه لور خو امین خان تاسو ټول دغه باندې ډېر خبرو زه په ټولو شکریا ادا کوم تاسو هم شکریا ادا کوم چې تاسو غونډه وکړه په کار چې د مونږ لوري پارټي هم دا انیشیټیو واخلو سورز پوسیبل مونږ تاسو یو غونډه وکړو چې دا شی اپډیټ کو یو بل سره شکریا جی مهرباني ډیره مهرباني فیصل خان زه د ټولو مرګرو د ټولو مشرانو ډیر زیات مشکور یم یو ځل بیا د جماعت اسلامي د امیر مشتاق صاحب ډیر زیات مشکور یو د جی یو آی فی د امیر سینیټر مولانا الرحمان صاحب ډیر زیات مشکور یو د مسلم لیگ نواز صوبائی صدر امیر مقام صاحب ډیر زیات مشکور یو د ای این پی ارباب طاهر صاحب ډیر زیات مشکور یو د نیشنل پارټي د پښتونخوا وحدت مشر مختیار باچا صاحب ډیر زیات مشکور یو د ولسی تحریک سید عالم مسعود صاحب ډیر زیات مشکور یو د مزدور کسان پارټي شکیل وحید الله صاحب ډیر زیات مشکور یو د عوامي ورکرز پارټي اخوندزاده حیدر زمان صاحب ډیر زیات مشکور یو د پیپلز پارټي دغه د همایون خان او د فیصل خان ډیر زیات مشکور یو زما هم دا خواستي تاسو ټول ته چې کانفرنس انعقاد وکړو زما خیال داسې کانفرنسونه نور ضرورت نور کانفرنسونه راوغواړي د ایشوز باندې د وخت کې ضرورت دی چې موږ د خلکو ترجماني وکړو ځکه چې عوام بالکل بې سر و سامان پراته دي او ګوري لګیا دي اپوزیشن نړخته چې څوک به زموږ صحیح نمایندګي کوي به زه په دې موقع باندې دا یو درخواست هم کوم په واتس اپ باندې ټول مرګري دی کې خبرم کولی شي چې د ټولو مرګرو یو رائے وي نو یو د دې د ویډیو لینک په ذریعه کې دي شي یا فزیکلی یو مشترکه یو پریس کانفرنس هم یو ورځ دوه کې انعقاد وکړو نو مخکې د هغې به یو ښه اثر دغه شي او د هغې به یو اواز به ټول سمیت ورته به مرسي د مرګرو ټولې رایې د اعلامیې کې موږ پر واتس اپ باندې هم شریک کړو او نن موږ جاري به او انشاءالله که بیا مرګري وایي نو بیا د ویډیو لینک په ذریعه پریس کانفرنس یا فزیکلی وایي نو فزیکلی هغې بندوبست کیدی شي یو پریس کانفرنس مشترکه کولی شو چې دې وخت کې عوامو ته دا وښیو چې حکومت خو خپل کردار نه ادا کوي خو کم از کم اپوزیشن جماعتونه یا دلته کې موجود کم په دې ملټي پارټي کانفرنس کې جماعتونه دي چې هغوی دا ګڼي چې د دې قوم صحیح رهنمایي پکار ده او د مشکل حالاتو نه وباسل لپاره سکندر خان که زما आवाज درځي جی بالکل زما आवाज جی که درځي او سکندر خان چونکه زموږ صوبایي صدر ایمل ولی خان صاحب او صوبایي جنرال سیکرټري سردار حسین بابک صاحب په دې وخت کې په دې فود ډسټریبیوشنز کې په مختلف پیکیج کې په مختلفو ډسټریکټو کې هغه بیزي وو هغه د ذمہواری مال راکړو هغه د خپل طرفه تاسو ته د خپل پورا تعاون یقیني هغه ما ته واپس اوس په دې وخت کې ټلیفون کو چې هغه ته وایي ډیره مهرباني جی ډیره مننه زما طرف هم دا ډیره شکریا ادا کوم د ټولو ډیر زیات مشکور یم ډیره مهرباني تاسو ډیره مننه السلام علیکم مهرباني